زه د حکومت څخه غواړم چې معلولینو معاشات زیات د عامه نظم ترانسپورټ سیستم برابر کړي، ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر د میدان وردګو ولایت په مڼو مشهور خو خلک یې تر ډېره حده پورې د علم په ګاڼه باندې سنبال دي. دا هغه ولایت دی چې ډېری خلک یې کروندګر او زراعت ته مخه کړې ده. د دې ولایت ډېری خلک د هیواد په مختلفو برخو کې د علم په ګاڼه سنبال یادیږي. خو په دغې ولایت کې حکومتولي څه ډول ده؟ خلکو ته څومره خدمات شوي دي؟ ولس څومره له حکومت سره ځان نږدې ویني؟ د ولس غوښتنې له خپلو چارواکو څخه څه دي؟ د نن د خلکو غږ په خپرونه کې دا ټول مسایل مخامخ سره څېړو، خو تر ټولو وړاندې یو لنډ راپور ګورو. میدان وردګ د افغانستان له مرکزي ولایتونو څخه دی چې د جغرافیایي موقعیت، ستراتیژیک ارزښت او د بېلابېلو قومونو لرلو له امله ځانګړی شهرت لري. د دغه ولایت مرکز میدان ښار دی چې د کابل سویل لویدیځ کې پروت دی او له کابل، بامیان، غزني او لوګر ولایتونو سره ګډه پوله لري. سید آباد، نرخ، جلریز، چک، دایمیرداد د بهسود لومړی او دویمه حصه او جغتو د میدان وردګ ولسوالۍ دي. کرنه او بڼوالي په ځانګړي ډول د مڼې حاصل په یاد ولایت کې ځانګړی اهمیت لري او هر کال د همدغو لارو د میدان وردګ اقتصاد ته د پام وړ عواید راځي. د میدان وردګ ولایت خلک د علم او زده کړې سره ځانګړې مینه لري او ځوانان یې اوسمهال د معاصرو علومو په بېلابېلو برخو کې پر زده کړو بوخت دي. دا ځل د خلکو غږ له میدان وردګ څخه. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. نن د میدان وردګ ولایت په مرکز میدان ښار کې یو. د ولس د غوښتنو او پوښتنو لپاره را سره دلته مهم میلمانه دي. د میدان وردګ ولایت د مقام د دفتر رئیس مفتی محمد ضابط حارث صاحب، همداشان د پوهنې ریاست مرستیال مولوي عبدالباسط فهیم صاحب او همداشان را سره د عامې روغتیا رئیس حافظ سید الرحمن قادری صاحب او همداشان قومي مشر ډاکټر سلطان محمد جلال صاحب. ټول ستړي ماسئ، ښه راغلاست. حارث صاحب پیل به له تاسو څخه وکړو. د میدان وردګو ولایت اوسنی انځور څه بیانوي؟ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. صدق الله مولانا العظيم. دا طلوع تلویزیون محترم استاذو جناب محمدی صاحب، د عامې روغتیا محترم رئیس صاحب او د معرف محترم مرستیال صاحب او قومي مشر محترم ډاکټر صاحب، په مجلس کې درنو د اداراتو مسؤلینو، نمایندګانو او درون ولس ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام.
د میدان وردګو ولایت د فتح نه را په دې خوا د اداراتو پر اس کې متدین ژمن او وړ اشخاص ګمارل سوي دي چې په پوره مورال باندې خپلې دندې او په صداقت باندې په مخ بیایي. د اداراتو تر مابین د همغږۍ دپاره موږ په هره میاشت کې اداري اضطراري او د عوایدو د راټولولو د غصب د مخنیوي او همدا رقم ته امنیتي غونډې ترسره کوو. په دغو غونډو کې هغه ستونزې شریکېږي، په هغو باندې بحث کېږي او مناسب تصمیمونه نیول کېږي. صحیح. او د مشرتابه مقام د رئیس الوزرا صاحب او د کورنیو چارو وزارت لخوا نه چې کوم فرامین راځي، احکام راځي، هدایت راځي، هغه په خپل وخت باندې تطبیق کېږي او په کامله معنا باندې دغه په تطبیق باندې مونږ توانېدلي یو. والي صاحبانو او محترم دا اوس تازه مقرر شوی ده جناب خیرخوا صاحب او د نه مخکې والي صاحب ولسوالۍ ته سفرونه کړي دي، د ولسونو سره مستقیما لیدنې کړي دي، د هغوی سره مجالس کړي دي، د هغوی ستونزې اورېدلې دي او په هغې باندې لازم تصمیمونه نیول شوي دي. او د اداراتو تر مابین پوره همغږي موجوده ده. په ټول ولایت کې الحمدلله امنیتي ستونزه نه لرو. امنیت تامین ده، ولس د امن په فضا کې ژوند تېروي او د پانګوالو لپاره چې پانګونه وکړي یوه ښه زمینه برابره شوې ده. صحیح. نو دا د ولایت لنډ انځورو تاسو سره م شریک الله جل جلاله دې باقي هم د موږ دغه وخت د ټولو مسؤلینو او د ولسونو په خیر باندې. حارث صاحب، په تېرو 4 کلونو کې که په هر کال باندې یو لوی شی وویشو، لوی کار وویشو، میدان وردګو ولایتو ته په تېرو 4 کلونو کې 4 لوی کوم کارونه شوي ده؟ 4 لوی کارونه، بلې که په هر کال یو حساب کړو. په تېرو 16 کلونو کې په میدان وردګو ولایت کې یو لوی مسله چې یو نړیوال حیثیت یې غوره کړی و، د هزاره او د کوچي قوم تر مابین جنګونه او ناخوالې وي چې الحمدلله د امارت په راتګ سره همدغه منازعاتو ته، جنګونو ته د پای ټکی کېښودلی شوی ده. همدغه دواړه قومونه د امن په فضا کې او په ورورۍ سره یو د بل تر څنګ ژوند تېروي. دوهمه، په 4 کلونو کې هیڅ داسې امنیتي پیښه نه لرو چې هغه د پام وړ وي. ولس په آرام فضا کې ژوند تېروي. د اداراتو تر مابین همغږي په پوره معنا سره موجوده ده. هیڅ داسې ستونزه موږ نه لرو چې هغه د پروژو د تطبیق دپاره یا د ولس د ستونزو د حل دپاره موږ ته په لاره کې یو خنډ وګرځېږي. او خصوصا د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله 18مه ګڼه فرمان چې ناسم رواجونه، په ولسونو باندې بوج رواجونه د پیړیو راهیسې په دې ولسونو کې دود و، د هغې د اصلاح دپاره په همدې ولایت کې هڅې پیل شولې او چې بالاخره د مشرانو د فکر د جوړولو په بنا باندې د مشرتابه لخوا نه فرمان تشریح شو او هغه اوس په ټول افغانستان کې تطبیق کېږي او کار پرې روان ده. میدان وردګو کې ولوار ملا ماتونکی دي، څه مو کړي؟ قومونو مجالس کړي دي، علما کرامو د حج اوقافو د لارې نه د خلکو عامه پوهاوی کړی ده، د ولور شرعي حکم ورته بیان کړی ده او ولس یې په دې باندې قانع کړی ده چې هغه ولور په نوم باندې بې ځایه روپۍ په خپل لور او خور باندې وانه آیا کوم معین ولور ټاکل شوی؟ په ولایت کې بېلابېل قومونه اوسېږي، د 2 لکو نه واخله تر 3.5 لکو روپۍ پورې ولورونه ټاکل شوي دي. کور جواب. مننه. وربسمه د پوهنې مرستیال ته د میدان وردګو ولایت د پوهنې په برخه کې روان وضعیت څه ډول ارزیابي کوئ؟ الحمدلله وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، په پیل کې جناب محمدي صاحب تاسو ته سلامونه او ستاسو له طریقه د افغانستان ټولو غیرو ولس ته سلامونه. خوښ یم چې په داسې یو پروګرام کې برخه اخلم. یوه خبره محمدي صاحب، میدان وردګ ولایت یو له هغه ولایاتو څخه ده چې دا د پوهنې یا تعلیمي بهیر همیشه کې پکښې و، یعنې په ډېرو سختو حالاتو کې، په ډېرو سختو شرایطو کې د خلکو ماتې نه ده منلې. د پوهنې بهیر ته یې دوام ورکړی و، حتی په داسې ساحو ته مکاتب تللي دي چې هغه وخت کې ممکن نه وه.
په هغه ساحو کې مکاتب وه. سره له ډېرو قربانیو په مکاتبو کې به ډېر شاګردانو قربانۍ ورکولې، په مکاتبو بمبارونه کېده، په مکاتبو جنګونه وه، خو بیا هم دې خلکو ماتې نه ده منلې. دغه د پوهنې بهیر له هغه وخته دغسې ما وویل چې د علم په ګاڼه سمبال خلک له هغه وخته داسې بریالی را روان ده. د امارت په راتګ سره هیڅ کوم نوښت په دې کې نه ده راغلی، یوازې یو څه چې امنیت ده، امنیت ورسره یو ځای سو. نور د میدان وردګو ولایت خلک هغه تعلیمي خلک دي، هغه له تعلیم سره چې کوم محبت پخوا و اوس هم ورسره ده. نو الحمدلله یو ښه والی د دې ولایت دا ده چې په نسبت و نورو ولایاتو ته چې په ډېرو زیاتو مشکلاتو کې دغه تعلیمي بهیر ژوندی ساتل سوی ده. نو څنګه چې ژوندی ساتل سوی و، د امنیت په راتګ سره یې دغه ژوند نور هم پسې اضافه سو. نو الحمدلله په یو ډېر ښه حالت کې اوس روان ده، ډېر ښه پرمختګونه مشکلې دي په تعلیمي بهیر کې. د بیلګې په توګه څه پرمختګ په 4 کلونو کې د پوهنې په برخه کې راغلی؟ داسې ده، دا ډېره یو واضحه خبرې ده، ټولې دنیا ته معلومه ده چې د دې ولایت خلک په ټوله دنیا کې اوس ده. یعنې که چیرې موږ په امریکا کې په یو پوهنتون کې استادان ګورو، د افغانان حتما به درې 4-5 نفره په هغه کې وردګ یا د دې ولایت وي. که چیرې په یو پوهنتون کې 8 استادان، یو استاد به د بل ځای، یو 8 به د نور 6 به د دې ولایت وي. یوازینی پرمختګ چې اوس راغلی د هغه د خلکو محبت اوس له تعلیم سره ده. هغه خلکو چې کم وهم درلودی، هغه کومه ویره چې د دوی په زړونو کې وه چې که چیرې زما اولاد تعلیم ته لېږم، جنګ به سي، بمبار به وسي، مکتب کې به پر لارې به له مایني چاودنې سره مخ سي، هغه اوس ورسره نسته. هغه محبت چې له دوی سره و، هغه محبت اوس بې له وامه ده، اوس وهم نسته. نو یو ښه پرمختګ دا ده، تاسو ټولو ته معلومه ده چې زموږ ولایت یو ډېر کوچنی ولایت ده، خو په سږ کال یعنې د اوس روان کال د کانکور په نتایجو کې موږ تر 100-1.5 ډېر داسې شاګردان درلوده چې تر 300 نمرې لوړې وې په کانکور کې، یا انجینري ته کامیاب وه یا طب ته کامیاب وه. دا یو ډېره غټه خبره ده په یو داسې ولایت کې چې هغه په نسبت په نورو ولایتو ته ډېر کم نفوسه یا شاګردانو تعداد یې کم وي. په کم تعداد شاګردانو کې دونه اندازه فارغین په دونه لوړه نمره، دا پر دې دلالت کوي چې دا یو غټ پرمختګ ده په تعلیمي بخش کې. او د دې ترڅنګ تاسو څه کړي دي؟ موږ دا د ولس برخه وه چې تاسو وویل. زه خپله شخصا به یو څه درته ووایم. زه چې کله 2 کاله شخصا نه، د ریاست استازی دی، هغې په استازولي درته ووایم. زه هغه څه درته وایم چې موږ کړي دي. زه چې کله 2 کاله مخته دې ولایت ته رالم، دا به د زړه صادقانه دا خبره وکړو. زه چې کله دې ولایت ته رالم 2 کاله مخته ما وظیفه شروع کړه، زه د تعلیم په اهمیت باندې پوه سوم، په خاص ډول د عصري تعلیم. تر دې مخته ما دا فکر نه کوو. نو دا خلک خپله هر څه کوي، خپله هر څه کوي د تعلیم په بخش کې. موږ د مسؤل په حیث باندې دې ته متوجه کوي چې څه باید وکړو. یعنې من حیث یو مسؤل، د تعلیمي مسؤل، زه په دې ځای باندې دلته د تعلیم په اهمیت باندې پوه سوم. یعنې دوی د خپله د هر څه لپاره کفایت کوي. موږ هغه څه کړي دي کوم چې دوی راڅخه غوښتنه کړې ده. د بیلګې په توګه ښه مثال به درته ووایو. زموږ د دې خلکو غوښتنه دا یي چې دغه مکاتب چې موږ لرو دا زموږ لپاره کفایت نه کوي. که څه هم د شاګردانو تعداد پر دې مکاتبو اوس برابر تعداد ده. نو موږ راولاړ سو د دې امنیت په خاطر باندې مو له نړیوالو همکارو مؤسسو سره قسم د صنفونه اوس بند دي. بار مو مجالس ورسره وکړه، بار مو غوښتنه ځینې وکړه. دغه تعلیم مو هغه ساحې ته هم ورساوه چې په هغه ساحه کې پخوا یو فهیم صاحب، اوسني وضعیت کې څومره شاګردان لرئ، څومره جوړ ښوونځي لرئ، څومره ناجوړ؟ تقریبا ټول ښوونځي مو د 404 په شاوخوا کې دي، او ټول د شاګردانو تعداد مو 1,98,000 شاوخوا شاګردان تعداد دي. په دې کې 90,000 شاګردان 79 شاګردان دي او پاتې شاګردان ذکور شاګردان دي. یوه بدبختي مدارسو ته که راسو، مدارس یوازینی ډېر ایجاد سوی ده په دې ولایت کې، هغه د مدارسو ایجاد ده. تقریبا په تېرو 4 کلو کې 415 مدارس موږ ایجاد کړي دي، نوي مدارس. څومره شاګردان پکې زده کړې کوي؟ دا چې د مدارسو احصایت تر اوسه پای ته نه ده رسېدلی، د احصایې ثبت اوس هم روان ده. د مدارسو ایجاد یو نه و، یو څه و. اټکلیز ډول څومره کسان په زده کړې تقریبا د 40,000 او 45,000 شاوخوا شاګردان، هغه خالص شاګردان چې په مدارسو کې زده کړې کوي. موږ داسې شاګردان ډېر لرو چې د سهار د خوا مدرسې ته ځي، ماپښین مکتب ته ځي. داسې شاګردان لرو چې ماپښین مکتب ته ځي، سهار مدرسې ته ځي. خو دا چې کله هغه احصایې ثبت کېږي انشاءالله نهایي معلومات به موږ شریکوو. اوس فی الحال موږ تقریبا یوازې د مکاتبو شاګردان 1,98,000 شاګردان لرو. کور دې آباد. مننه. رابشم د عامې روغتیا رئیس صاحب ښاغلي قادري صاحب ته. قادري صاحب، د میدان وردګو د پرون او نن د روغتیا برخې تفاوت په څه کې دی؟ الحمد من يحيي العظام وهي رميم ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين ويشفي صدور قوم مؤمنين. صدق الله العظيم. له هر څه نه مخکې جناب محمدي صاحب تاسو ته، جناب مفتي صاحب او درنو مېلمنو ته
درنو لیدونکو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوو. وعلیکم السلام. د عامې روغتیا ریاست مخکې د اوس توپیر دا دی چې الحمدلله مخکې خلکو خدماتو ته لاسرسی نه درلود، اوس الحمدلله ټول د میدان وردګو ولایت صحي خدماتو ته لاسرسی لري، صحي اولیه اساسي خدماتو ته. حتی کلیو بانډو کې حتی کلیو او بانډو کې هر هغه سیمې چې له خدماتو نه محرومې وې تقریبا په 1% سره دغو خلکو هم لاسرسی پیدا شوی دی او پاتې خلکو ته اوس کار روان دی. لاسرسی د ټولو وو، خو دا چې لاسرسی لږ سخت و، اوس به انشاءالله ورو ورو اسانه شوی دی. په څو روغتونونه لرئ د مرکز په کچه باندې او د ولسوالیو په کچه باندې؟ د میدان وردګ ولایت ټول 80 روغتونونه لري چې د ولایت په سطحه د پی ایچ روغتون او 3 ډي ایچ روغتونونه لري. بشپړ جامع روغتیايي شپږ لري او جامع روغتیايي مرکزونه لري او نور اساسي مرکزونه لري. یو پکې سراپا خصوصي سکتور مربوط کلینیک دی. صحیح. ولسوالیو ته کراسو څومره روغتونونه لرئ؟ موږ خو د ولسوالۍ په سطحه باندې نظر په هغه نفوسو د ولسوالۍ د مساحتو د ولسوالۍ د هغه نفوس په اندازه باندې صحي مراکز لرو. په هر ولسوالۍ کې د ولسوالۍ روغتون که روغتون نه بشپړ روغتیايي مرکز لرو چې په هغه کې هغه کوم خدمات چې په روغتون کې کیږي د هغه نسبي خدمات تقریبا خدمات په هغه بشپړ جامع مرکزونو کې. قادري صاحب 3 ولسوالۍ نمونه به واخلم: جلګه، جغتو، چک. په دغه کې څومره هغه لرئ په هر یوه کې؟ تقریبا د موږ په هر یو ولسوالۍ کې مثلا جغتو کې څو روغتونه لرئ؟ په جغتو کې موږ تقریبا زه خو د ولایت ته 15 ورځې کېږي نوی مسؤل ټاکل شوی. نو موږ په هر ولسوالۍ ته نظر هغه نفوس ته په ولسوالۍ کې 20 صحي مرکزونه هم لرو، 25 صحي مرکزونه هم لرو، 15 صحي مرکزونه هم لرو. ډېر دندې دې مبارک سه په نویو ورځو کې په دې هیله چې دغه ولس ته د خدمت جوګه وګرځېږي. انشاءالله موږ خپل تلاش وکړو. صحیح. د دې ترڅنګ بیا نو جزئیاتو ته نه ځمه، دې ولس ته څه وایي چې که چیرې د دوی اکثریت ناروغان په لارو باندې پرې د دې ولس یو ستره مسله د روغتیا ده، د چک، جغتو، د مرداد، بیسود څخه چې څوک مرکز ته راځي حتی میندې او ماشومان په لاره باندې مري. ولسونو ته خو دې موږ انشاءالله دا ډاډ او اطمینان دی چې موږ له تیر وخت نه وروسته اسلامي امارات بیا خصوصا د عامې روغتیا وزارت هڅه کوي چې په هر ولسوالۍ په سطحه باندې جنرال اسپتال جوړ کړي. د اسلامي امارات د رهبر امر همدا ده، امر هم دا دی او د عامې روغتیا ریاست تلاش هم دا دی، د خلکو د ولسونو ضرورت هم همدا دی. په تیرو کې د خلکو لاسرسی خدماتو ته ډیر کم و، د مور او د ماشوم مړینه ډیره زیاته وه. لله الحمد اوس د خدماتو سطحه به انشاءالله غزیږي او هغه اولیه اساسي خدماتو ته خصوصا د مور او د ماشوم خدماتو ته انشاءالله 80% دغه ولایت لاسرسی لري او دغه جنرال اسپتالو نه چې جوړیږي د ولسوالۍ په سطحه باندې د دوی تدارکاتي مسایل پر مخ باندې تللي دي. هر هغه ولسوالۍ چې اولویتونه دلته تعیین شوي دي، اول اولویت او دوم اولویت او دریم اولویت، هغه ولسوالۍ چې هغه لرې پرتې دي لکه جغتو ده، بیسود دي، دو ته به انشاءالله په لومړي سر کې به هغو ته شروع کېږي، وروسته به په کټګوري په ټول ولایت په سطحه باندې به 8 جنرال اسپتالونه انشاءالله. کور دی آباد. جلال صاحب، قومي مشر ډاکټر سلطان محمد جلال صاحب، که داسې وپوښتم چې د میدان وردګو ولایت د خلکو اساسي ستونزې څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لیدونکو کتونکو او ټول ناظرینو حاضرینو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. د میدان وردګو اساسي ستونزې ته وښودل کنه دا میدان وردګ ولایت په ټوله د 20 کلنه دوره کې سخت تکلیفونه لیدلي، بمبارونه لیدلي، تیکه تیکه د بد حالت کې قرار درلوده. د دې هر شی چې د خاورو سره برابر شوي دي. د میدان وردګو د خلکو تاسو خپل شاید ځکه رسنۍ یاستئ، تاسو د کې ډېر فعال یاستئ، په دغه 20 کاله کې تاسو خبر یاستئ چې ډېر مشکلات دي. دلته بمبارونه شوي دي، دلته تاسیسات وران شوي دي، میدان په خپله د میدان وردګو په ولایت کې ورانې شوي دي، کلي وران شوي دي، د اوبو مشکلات بیخي زیات دي، دا درې دي، اکثره کولاوونه دي. موږ په دغه د پیلي شرایطو کې چې اوس موږ باغونه لرو، دې لپاره هغه غټې ستونزې چې د اوبو کمبود ته چې موږ اوبه نه لرو، د چشاک اوبه نه لرو، دا غټې ستونزې دي. او دا چې عبارت مشکلات لري، بندیزونه لري،
خامخا د موږ خپل نظام ده نو ډېر توقع هم نشو کولی خو غوښتنه یې خامخا لرو چې باید وشي خو زموږ هغه ستونزې تاسو د خبرې په رابطه باندې چې موږ عمده مشکلات دا دي چې موږ خلک د موږ ولسونه دا پخپله د پوهنتون مشکلات لرو د مدارس مشکلات لرو د مکتب د تعمیراتو مشکلات لرو کلینیکونه نه لرو که یې لرو تعمیرات نشته د مدرسې لرو دغه تعمیرات نشته دغه عمده مشکل د موږ د سړک مشکلات لرو چې موږ پخپله د موږ ولسونه په روز کال پخپله خصوصا د نرخ په ولسوالۍ کې یا د چک په ولسوالۍ کې خلک پخپله راوپارېدل حرکت یې راوکړ او تقریبا په سلهاوو جیره بزبکه د سړک لپاره د امارت وقف کړله دا باید موږ ته امارت په عوض کې بدیل راکړی وای موږ ته باید دغه قیمت راکړی وای دا چې د موږ نظام دا موږ لاس ورکړ او دا سړکونه پخپله منطقه کې د نرخ په ولسوالۍ کې له 7 مترو نه تر 9 مترو ته له 3 نه 4 مترو تر 9 مترو ورسوه سړکونه موږ ټول بیرته له سره اعمال کړو جوړ هم کړو چې په دې کې د موږ والي صاحب د موږ ولسوال صاحب موږ سره کومک وکړ موږ ته موټر راکړل موږ ته بلدوزر راکړل موږ ته تیل راکړل او د موږ سره په خپل حالت کې چې دوی په خپل اقتصادي مشکلات سره مخامخ دي له موږ سره کلکه کومک وکړ نو د موږ داسې چې ګډیمونه دي د میوه‌جاتو لپاره د سبزیجاتو لپاره د موږ سرطخاني دي چې د موږ مشکل لرو نصف ساتلی اکثره وخت کې چې موږ میوې ورسیږي د موږ حاصلات ورسیږي موږ ما د قیمت ټیک چې پاکستان لار بنده کړي لکه پیله چې د موږ میوې او موږ حاصلات پیله لپاره ډپ پراته دي لار بنده ده موږ له خاورو سره خاورې کېږو هر څه له منځه ځي چې بالاخره د سبب د دې څه وایي چې موږ خلک له فقر سره او له بېچارهګۍ سره مخامخ دي چې حاصلات یې په خپل وخت او په خپل څنګه چې مناسب او لازم هغه شی وخت سره نه خرڅېږي ځای ته نشي رسېدی نو دغه مشکلات د کورو د ورانۍ د سړکو د ورانۍ د اقتصاد کموالي دغه د موږ عمده او غټې ستونزې دي دغه مشرانو ته مو رسولي دي دا ستونزې بس خامخا به دا موږ ولایت مقام ته رسولي ولسوالۍ ته رسولي دي دوی په خپل وخت سره موږ سره خپل تکلیف ایستلی ده خپله منډه یې کړې لکه چې موږ ویلې چې موږ سړک جوړاوه په سړک کې موږ سره خپله ونډه واخیستله موږ ته بلدوزر راکړه موږ ته سکاواټور راکړل موږ سره ریګ اندازي لپاره موټر راکړه د لیوه را سره کومک وکاوه کنډک را سره کومک وکاوه دوی په خپل وخت سره موږ سره کومک کړی ده خپله منډه یې موږ سره کړې ده او موږ سره د موږ عرض او موږ خبرې اورېدلې ده کور دی آباد مننه درانو لیدونکو هیره ده نه وي چې دلته د درانه ولس درانه استازي را سره ناست دي ورځو له دوی څخه اورو د دوی سوالونه رااخلو چې دوی له خپلو مشرانو څخه څه سوالونه لري هر څوک چې سوال لري لاس پورته کړي همکاران به مایک درکړي تاسو کولی سئ خپل سوالونه مستقیما مخامخ له خپلو مسؤلینو څخه وکړئ مهرباني څوک سوال لري بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ګډونوالو میلمنو ته سلامونه د ما د نوم فیض الله جلالی ده د میدان وردګ ولایت یو تن اوسېدونکی یم موږ یو سوال لرو چې البته دا سوال د ټولو ولسونو سره ده په میدان وردګ ولایت کې پخوا نه د 200 بستریز روغتون د بنسټ ډبره ایښودل سوې چې تر دا مهاله پورې د جوړېدو چارې په ټپه ولاړې دي که په دغه باره کې د سیاحت عامې محترم رئیس صاحب ولسونو ته معلومات ورکړي چې آیا د دغه روغتون دپاره په تیرو کې کار نه ده سوی که کار سوی کوم ځای ته رسېدلی ده او یا چې تازه اوس دوی راغلي دي دا چې په ټولو ولایتو کې میدان وردګ نه غټ او واړه ولایتونه شته هلته پکې غټ روغتونونه برحاله دي متاسفانه چې په میدان وردګ کې تر دا مهاله د هغه روغتون یو لوحه ولاړه ده نورې نه تعمیر شتون لري او نه تشکیل شتون لري مننه کور دی آباد مننه بل سوال اخلو 3 سوال اخلو بیا به راسو دغه نږدې دویم کتار کې ملګري ته مایک در سره ورکړئ بسم الله الرحمن الرحیم وحید الله وحدت یم د میدان وردګ ولایت یو تن اوسېدونکی د برق ریاست نه مو غوښتنه دا ده چې د میدان وردګ ولایت کې د برمخیلو قریه چې د مرکز مربوط ده تر دې دمه هېڅ برېښنا نه ده ورته تېره سوې دا هم ترې غوښتنه ده چې برمخیلو قریې ته برق تېر کور دی آباد مننه را به سو په دریم قطار کې دغه ملګري دویم قطار کې لاس پورته کړی فهیم مخلص ما د میدان وردګ ولایت یو تن اوسېدونکی زما پوښتنه معاون صاحب ته راجع ده دا چې په دې وروستیو کې د بیا رغونې پروژې خورا په چټکۍ سره روانې دي راځو میدان وردګ ته چې د ښوونځیو د ودانیو پروژې تر کوم حده بشپړې شوي دي او د میدان وردګ ولسونو ته څومره ډاډ ورکوئ ډېره مننه کور دی آباد مننه دا 3 سواله به ځواب کو بیا به بیا راسم ولس ته لومړی سوال د
جلالي صاحب و چې د روغتون په اړه باندې پوښتل. رئیس صاحب د جلالي صاحب د پوښتنې په ځواب کې به ویو دا چې جلالي صاحب واقعیت ده چې تیر وخت 5 کلو نه پخوا دغه روغتون افتتاح سوی وه، د بنسټ ډبره کېښودل سوې وه، بیا متاسفانه د څه تخنیکي ستونزو په وجه باندې درېدلې وه، خو لله الحمد دغه مسله موږ په مخ بیولې ده. نو د مسایل موږ وزارت مالیې محترم وزارت ته رسېدلي دي. انشاءالله په راتلونکي به ورته هغوی د بودیجې ترتیب او تنظیم کوي. انشاءالله په لنډ وخت کې به قادري صاحب که وخت ورته وټاکي کېدای سي جلالي صاحب ته ډېرو کسانو داسې ژمنې ورکړي چې سبا جوړېږي، بله ورځ جوړېږي، په څومره وخت کې به عملي کار پیل سي، لوحه به یې په عمل باندې واوړي؟ دا خو هغه خپل اصولي هغه لري، کړنې لري. دا به 15 کاله کې به کې دا پوره سوي نو تقریبا دغه مسله له تیر یو کال نه موږ په مخ باندې بیولې ده چې تیر کال په عامه روغتیا وزارت کې مسایل خلاص سوي وو. دا چې په سږني 1404 کال بودیجه کې نیول سوې نه وه، په راتلونکي بودیجه کې موږ پلان کړې ده انشاءالله چې د بودیجې د کتو سره به نو داسې دقیقه وعده موږ هم نسو ورکولی، ځکه دغه وعده به د عام د مالیې محترم وزارت سره وي چې دوی به 2015 کال کې موږ په پلان کې نیولې ده چې په 15 کې به جوړه سي، په 16 کې به جوړه سي. نو انشاءالله چې داسې دقیق وعده نسو ورکوی، خو په نږدې راتلونکي به انشاءالله جوړي. جلالي صاحب قبول دی دا خبره؟ سامر راځو وحدت صاحب سوال کړی و، نو طبعا دا به رئیس دفتر جواب ورکوي. د برېښنا مسله وه، د برېښنا په برخه کې مونږ د 1 میلیارد اشاریه 2 یا تقریبا 1200 میلیونه افغانۍ په ارزښت باندې د پروژو تطبیق عملا په ساحه کې روان ده په میدان وردګو کې، په میدان وردګو ولایت کې، چې په دې کې جلیز ولسوالۍ او د سید آباد حکیم خیل سیمه او سید آباد ولسوالۍ تنګي سیمه، همدارکم د چک ډیم او مرکز سیمې پکې شامل دي. تر اوسه پورې 24 ترانسفارمره نصب سوي دي او چارې بشپړې سوي دي، او چې کومې ساحې ته برق نه رسېدلی په نږدې راتلونکي کې به انشاءالله هغوی ته برقونه وصل سي. یعنې د برق ستونزه به په میدان وردګو کې حل سي انشاءالله. څومره وخت کې پلان لرو؟ موږ په راتلونکي کې هم پلان لرو چې هلته سب سټیشن جوړ کړو، ورته په مرکز کې هغې سره موږ ډېره ستونزه حل کېږي، د هغې منظوري هم سوې ده، او په نږدې راتلونکي کې به انشاءالله دې کارونه عملا تاسې په ساحه کې وګورئ، او د ځینې چارې چې فی الحال په ساحه کې جریان لري هغه هم ولسونه ویني. یوازې د نرخ ولسوالۍ د هغه پروژې موضوع د تدارکاتو هغه مراحل توی کوي، د هغې تر لاندې دي، بودیجه هغې دپاره منظوره سوې ده چې کله قرارداد وسو انشاءالله هغه به هم تاسې په ساحه کې عملا ووینئ. 1.2 میلیارد افغانۍ پروژې به په څومره وخت کې بشپړې شي؟ په دې کې د چک ډیم چې زیاته بودیجه د هغې دپاره منظوره سوې وه، 80 سلنه چارې د هغې بشپړې سوي دي، او دا نورې چارې هم روانې دي، او دا نورې پروژې چې دي هغه په 100 کې 80 یا 90 سلنه بشپړې سوي دي، او نورې هم انشاءالله زر بشپړ سي. کور جواب. مننه. درنو لیدونکو، اوس هم لنډه دمه لرو، تر دمې وروسته بیا هم د خلکو غږ له میدان وردګو څخه دوام لري. د خلکو غږ خپرونې درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. راځو یو بل سوال پاتې و، بیا هم هغه اورو. زموږ یو ملګري مخلص صاحب سوال درلوده د پوهنې ریاست له ښاغلي مرستیال څخه د ښوونځیو د ودانیو مسله، هغه څه دي چې تر ما هم شکایتونه را رسېدلي دي؟ جناب محمدي صاحب، یو اساسي مشکل چې موږ له فتحې وروسته موږ ورسره مخ یو، هغه د ښوونځیو د ترمیم مشکلات دي. موږ تقریبا 440 مکاتب لرو، په دې کې 80-85% تعمیرونه لري. بدبختانه په تېر شل کلن دوره کې دا ډېر نړېدلي دي، پر ډېرو باندې بمونه غورځول سوي دي، ډېر جنګونو خراب کړي دي. نو زموږ هڅه اول هڅه مو دا وه چې هغه تعمیرونه چې هغه فی الحال تعمیرونه لري هغه مکاتب هغه ترمیم کو، چې په تېر 3 کاله کې د 3 کالو احصایه تقریبا زما سره شته 145 مکاتب شاوخوا موږ له خپلې عادي بودیجې او د نړیوالو همکارو موسساتو په مالي ملاتړ باندې ترمیم کړي دي.
همدارنګه بعضې مکاتب چې تاسو پوهیږئ چې زموږ او ستاسو د دې ولایت خلک له تعلیم سره ډېر زیات محبت لري. تقریبا یوازې په تېر کال کې موږ 27 میلیونه افغانۍ د شورا له طریقه لاسته راوړې دي چې په هغو باندې د مکاتبو ترمیمات شوي دي. اوس فلحال هم تقریبا د 115 د 160 میلیونو افغانیو په ارزښت باندې د ټول ولایت په سطحه په 250 او 53 مکاتبو کې ترمیمات روان دي. نو موږ هڅه او کوشش مو دا ده چې هغه 15% تعمیرونه چې موږ لرو په پیل کې د هغو ترمیم وکړو. یو مشکل چې موږ ورسره مخ یو چې هغه د پوهنې وزارت بدبختانه کومه انکشافي بودیجه نه لري. موږ چې کوم کارونه کوو یا کوم ترمیمات اوس فلحاله کوو دا ټول له عادي بودیجې څخه دي. نو تاسو پوهېږئ عادي بودیجه دونه ولې انکشافي بودیجه نه لري؟ سوال نو دا هغه غوښتنه ده چې دا باید څوک چې د بودیجې تصویب په اړه یعنی فراز کې څوک چې په دې کې لا څخه باید پوښتنه وشي. په تېر 4 کاله کې موږ ته کومه انکشافي بودیجه نه ده راکول سوې او هغه نړیوال موسسات چې کوم کار کوي دا قسم د یو ګیلې په شکل دی ووایو. د دې غوښتنه مو کړې ده چې باید پراختیایي بودیجه درکړل سي؟ حتما مو کړې ده، حتما یوازې نه کړې ده. نو دوی راته وایي چې انشاءالله په آینده کې به درته درکوو دا بودیجه. ځکه ما درته وویل چې د افغانستان کې یوازینی ولایت چې ډېر وزارت چې ډېر پراخ تشکیل لري هغه د پوهنې وزارت ده او په ډېرو پراخو ساحو کې د کار فعالیت کوي. نو طبعا مشکلات به هم ډېر زیاتې. نو دا یوازې مکتبونه یوازې د 400 یا 500 مکتبونه د دې ولایت نه دي. تقریبا 1415 کال را روان دی. انکشافي بودیجې غوښتنه مو کړې ده په پلان کې لرئ؟ حتما موږ تقریبا د 23 تعمیرونو غوښتنه کړې ده په انکشافي پلان کې له دوی څخه. انشاءالله په دې باندې باوري یو چې راته منظورېږي او راکول کېږي. یوازینۍ یوه خبره محمدي صاحب چې ستاسو له طریقه غواړو چې تر خلکو یې ورسوو، دا خبره هم بار شریکه کړې ده. نړیوالې همکاري موسسې زموږ سره ډېره زیاته همکاري کوي، خو بدبختانه ده د همکاري طریقه یې داسې چې هغه مکتب چې تعمیر ولري احاطه ولري دوی ورته تشنابونه جوړوي. زموږ د ولسونو د اکثرو غوښتنه دا ده هغه مکتب چې تعمیر نه لري تاسو ورته تعمیر جوړ کړئ. یعنی تعمیر لومړیتوب دی. تعمیر لومړیتوب دی، تعمیر ورته جوړ کړئ. هغه مکتب چې تعمیر ولري احاطه ولري زموږ ولسونه کولی چې خپله ورته تشنابونه جوړ کړي. هغه مکتب چې تعمیر ولري تشنابونه ولري زموږ ولسونه کولی چې خپله ورته برمه جوړه کړي، برمه ورته راکړي سولر سیسټم. نو دا غوښتنه مو هم بار کړې ده. اوس مو هم له خلکو له خیریه بنسټونو څخه له ټولو انجوګانو څخه که داخلي دي که خارجي دي لکه څنګه چې فهیم صاحب وویله چې زموږ مکاتب ترمیم اشد ترمیم ته ضرورت لري. فهیم صاحب څو سواله پیدا کېږي، څومره رسمي او بالمقطع ښوونکي لرئ اوس؟ موږ تقریبا ټول تشکیل 8515 شاوخوا ده چې په دې کې 15000 او تقریبا 15603 په تعلیمات عمومي په بخش کې سره کار کوي. دا نور پات ښوونکي د تعلیمات اسلامي دي. نو په روان کال کې موږ کوم بالمقطع ښوونکی نه لرو. ټول هغه ښوونکي چې زموږ سره فعالیت کوي هغه رسمي ښوونکي دي او تقریبا تر ډېره وخته مشکل حل کړی دی. ښځینه دي په دې ښوونکو کې؟ نو تقریبا 45% ښځینه ښوونکي دي ځکه موږ مکاتبو تشکیل ډېر پراخ دی او په بعضو ولسوالیو کې مو ښځینه مکاتب او مختلف مکاتب ډېر زیات. میدان وردګو کې یو شکایت د مسلکي ښوونکو څخه ده، څومره مو استادان مسلکي دي؟ یوه خبره محمدي صاحب دا چې په تېر کې څه سوي وو هغه د تېر خبره وه. اوس فلحاله د استادانو د مسلکي کولو په خاطر باندې د پوهنې وزارت یو نوې اداره رامنځته کړې ده د انکشاف مسلکي په نامه باندې. د دوی فعالیت ته د هغه استادان چې استازي کوي د دوی د مسلکیتوب په بخش کې کار کوي. نو په روان کال کې تقریبا 3000 شاوخوا د یو نړیوالې همکاري موسسې په مالي ملاتړ باندې ټریننګ سوي دي. دوی ته ټریننګونه ورکول سوي دي او یو بله پروژه یو بل پروګرام موږ پر کار باندې اچولی ده د کوچینګ په نامه باندې. د کوچینګ خپله کار دا ده چې مسلکي خلک ځي هلته په ساحه کې استاز ته کښېني، د استاز تدریس ته غوږ نیسي، له هغه وروسته هغه څه ور په ګوته کوي چې کوم څه غلط دی. نو دا هم هغه مالي ملاتړ چې ده یو نړیواله همکاره موسسه یې کوي. نور زموږ کارمندان په دې باندې لګیا دي. په یوه ښوونکي څو ساعته کار کوي؟ مسلکیتوب خو وایي 25 ساعته الا که یو 2 ساعته پې ور اضافه سي. محمدي صاحب ما درته وویله دغه تشکیل پراخوالی یو مشکل دا ده چې حتما به مشکلات زیات وي. موږ داسې ساحې لرو چې په ښوونکي باندې 15 ساعته کار کوو، یعنی 15 رسمي ساعتونه دی لري په هفته کې. نو د دې دپاره اضافه کاري ورکوئ؟ ښوونکی کومه اضافه کاري نه لري، یوازې د حق الزامي په نوم هغه هم د ډېرو محدودو ښوونکو دپاره دي. خو د دې دپاره موږ یو حل لاره پیدا کړې ده جناب محمدي صاحب. د پوهنې وزارت یو نوی طرزالعمل د تشکیل د توازن په خاطر جوړ کړی ده. د دې کار دا ده چې تاسو موږ ورته کمیټې ټاکلې دي. کمیټې به ځي ولسوالیو ته، هلته به د شاګردانو تعداد ګوري، د ښوونکو تعداد به ګوري، بیا به له هغه وروسته خیالي ښوونځي لرئ؟ نه خیر خیالي ښوونځي
نو کاش چې خیالي ښوونځي وای اوس به مو رااخیستي وای په دا رسمي ښوونځیو به مو ګډې کړې کور دې آباد. مننه. بیا درته راځم. حارث صاحب دلته اوس مهال کرنه، صنعت، سوداګري او د خلکو ټولیز اقتصاد په کومه کچه باندې دی؟ محمدي صاحب د میدان وردګو ولایت کرنه او مالداري دغه د دوی اقتصاد یو لوی برخه ده چې له دغې لارې نه خلک خپل اقتصاد برابروي. د موږ د ولایت مشهور چې د مڼو په ولایت باندې یادېږي، تاسې مخکې یادونه وکړه، او نور بېلابېل میوې لري. د کال په سر کې ښه ګیلاس لري چې حتی له هېواد نه بهر نور هېوادونو ته صادرېږي چې د نرخ ګیلاس لږ مشهور دي پکې او پکې مشهور دي. د زراعت لپاره موږ په دې برخه کې د زراعت ریاست لرو. هغوی د ګیلاسو باغونه په دې تېرو څلورو کلونو کې 14 قطعې د ګیلاسو باغونه کې نیولي دي او ګرین هاوس یې ورته وایي یا شنې خونې ورته وایي، هغه یې جوړې کړي دي. ورسره دوی پخوا 2 سردخونې لرلې چې هلته موږ تازه میوه پکې وساتو یا سبزي پکې وساتو. نو اوس 3 نورې سړې خونې په هغې باندې کار روان ده چې هر یوه سړه خونه د 2000 ټنه په مقدار باندې ظرفیت لري. او د هغې نه علاوه یو بل زیری دغه د هېوادوالو ته چې د جناب والي صاحب په راتګ باندې هغوی یو سهامي شرکت جوړ کړی ده چې د دې ولایت هغه عمده پانګوال هغه یې راجلب کړي دي، هغوی یې تشویق کړي دي چې موږ به په دې ولایت کې سړې خونې هم د سبزي دپاره جوړو، هم به یې د میوې دپاره جوړو. نو شاید په میلیونونو ډالر پانګونه په دې برخه کې وشي، هم به یې موږ داسې میوې ساتل شوي. او نو دغه شرکت دپاره هغه کوم اداري ترتیب مسؤلو معاونین ټاکل شوي دي. دا نن هم ساحې ته کسان تللي وو چې ځمکه انتخاب کړي، موږ ورته انتقال کړو یا په اجاره باندې ورکړو، هغوی کار شروع کړي. نو انشاءالله چې دغه کار به په ساحه کې تاسې عملاً ووینئ او کېږي به. صحیح. مڼه تاسو یاده کړله، د میدان وردګو مڼې خورا مشهورې دي، اما ډېری خوسا کېږي. د دې کبله چې بازار نه لري، د دغه خلکو یوه غټه غوښتنه دا ده چې د دوی هغه کرنیز محصولات بازار نه لري. د مڼو دپاره د مارکیټینګ پیدا کولو برخه کې د اتحادیې د محترم رئیس صاحب سره موږ وخت په وخت مجالس کوو چې څه ډول موږ د میوو مارکیټ یا خصوصا د مڼو دپاره مارکیټینګ پیدا کړو او لکه تاسو خبر ده په خلکو باندې پاتې نه شي، په کورونو کې خوسا نه شي. تېر کال یو ستونزه وه چې د بهر نه ځینې میوې راتللې، بیا د افغانستان د میوو په نوم باندې به بهر ته صادرېدلې. نو چې کله مانګي وسوله د بهر چې کوم میوې مڼې راتللې په هغوی باندې هلته ټیکس ورته وایي یا ګمرک ورته وایي، هغه پرې جګ سو. د موږ تاسې د هېواد څومره مڼې چې هغه په ډېر ښه قیمت باندې ووتلې، په کورو کې پاتې نه سولې. نو سږ کال هم داسې موږ تصمیم لرو چې کله موږ تاسې په کورونو کې په باغونو کې میوې پاتې کېږي، د هغې اتحادیې سره په هماهنګۍ باندې د هغې دپاره موږ د حل لاره لټوو تر څو پرې هغه په مناسب قیمت باندې په بازارونو کې خرڅ شي. کور دې آباد. مننه. رابستم بیا هم روغتیا برخې ته. مرکزي روغتون ته به راسو، حتما مو لیدلی دی چې دا راغلي یاستئ، څومره امکانات لري؟ دا چې موږ د ولایاتو کې اساسي اولیه خدمات ترسره کوو، هغه خدمات چې د روغتون کې د عام روغتیا د رهنمود او د پالیسي مطابق ترسره کیږي، 90% موږ امکانات دلته لرو. د بیلګې په توګه د عملیات څومره امکانات لري؟ د عملیات هغه عملیاتونه چې په ولایاتو کې ترسره کیږي، مشهور اپنډکس به یاد اپنډکس لپاره موږ پوره امکانات لرو. دلته د پرسونل په رابطه باندې موږ متخصصین جراحي ښه پیاوړي متخصصین لرو، مجهزه عملیات خونه لرو، هغه موږ دلته منتن عملیات خانه لرو، هم معقم عملیات خانه لرو، هم د دې لپاره موږ بستر جداګانه بستر لرو. د زیږون پر مهال د میرمنو د عملیات لپاره څومره امکانات لري؟ د زیږون په مهال هم د میرمنو لپاره موږ پوره امکانات لرو. دلته موږ ښځینه متخصصین لرو، د هغوی لپاره جداګانه واردونه لرو، د هغوی لپاره موږ څومره ښځینه متخصصې در سره دي؟ دلته موږ په روغتون کې 2 ښځینه متخصصین لرو. او نور ورسره خدماتي نور ورسره خدماتي بخش چې کوم په تشکیل کې دي، هغه که قابله صاحبان دي، هغه که نرسان دي، هغه که مشاور تغذیه دي، که مشاور رواني دي، دا ټول ورسره موجود دي. په ټول میدان ښار کې 2 ښځینه متخصصې بسنه کوي چې د ټولو ولسوالۍ خلک هم درته راځي. دا چې د عامې روغتیا پالیسي او رهنمود په اساس باندې چې کوم خدمات په دغه ولایتي شفاخانه کې عرضه کیږي، تشکیل ورته همدا د 2 ښځینو متخصصینو. نو آیا دا تشکیل به تر تله پورې د دې ولس رسېدنه ورته کېږي ستونزو ته؟
دا چې ما مخکې هم درته وویل چې صحي خدماتو د دغه رهنمود د بي پی ایچ اس او د پی ایچ اس په روایز باندې په عامه روغتیا وزارت کې کار شوی، په د باندې کار کیږي. هغه ثانوي او ثالثي خدمات چې مخکې په مرکز کې کېدل دا به په آینده کې په راتلونکي نږدې وخت کې انشاءالله د ولایتو په سطحه باندې کیږي. بیا به هر بخش لپاره خپلې متخصصین دلته د ولایت په سطحه موجود وي. ثانوي او ثالثي خدمات به د ولایتو په سطحه باندې کیږي، په مرکز باندې به هم بوج کمي او د عامو خلکو لپاره به هم رسیدنه صحي خدماتو ته اسانه وي. ډاکټر صاحب خدمات په امکاناتو باندې کیږي، څومره امکانات ورته لرئ؟ امکانات خو تاسو ته بهتره معلومه ده چې څومره صحي خدمات چې دي دا د انجوګانو د ډونرانو سره قرارداد باندې دي. هغه د پالیسي مطابق موږ پوره امکانات دلته لرو. څه چې پالیسي غواړي، څه چې پالیسي په نظر کې لري، هغه امکانات دلته شتون لري. په راتلونکي کې څومره خدمات وسیع کیږي عمره به خدمات ورته په نظر کې نیول سوي دي. د دې لپاره یو ښه پلانونه جوړ سوي دي، دغه په ټول اړخونو باندې کار سوی دی. څومره چې بستر زیاتېږي، څومره چې خدماتو کې د وسعت راځي، دغومره به په امکاناتو کې ورسره څنګ کې وسعت راځي. دا یې درسره منلي؟ انشاءالله او د عامه روغتیا وزارت په دې باندې کار کړی، د ډونرانو د مسؤلینو د تخنیکي ټیم په مشوره باندې د پالیسي جوړه سوې، د دې لپاره طرزالعملونه جوړ سوي او دا ټول مشرتابه له خوا نه تایید سوي او بیرته عامه روغتیا وزارت ته راغلي. موږ ته شکایتونه را رسېدلي دي چې په ولسوالیو کې حتی په درملتونونو کې یا په هغه کلینیکونو کې لومړنۍ درمل نشته. تاسو ته بهتره معلومه ده چې دغه کوم سلیکشن دی یا انتخاب د نفوس چې سوی دی دا له تیرو څو لسیزو نه سوی دی. د میدان وردګو ولایت کې تقریبا دلته 6 لکه نفوس په نظر کې نیول سوی دی چې اوس د دغه ولایت نفوس دلته د وګړي ټول ناست دي، دغه نفوس اوس تر 1 میلیون نه زیات دي. دا چې خدمات دغه کوم احصایات چې دا د احصایې په بنا راځي او دلته تقاضا لوړه ده او هغه سلیکټ سوی انتخاب سوی نفوس چې دی هغه کم دی. نو طبعا چې څومره نفوس ته خدمات راځي دا نفوس 2 چنده سوی دی. هغه امکانات چې موږ د یوې میاشتې لپاره په نظر کې نیسو هغه په 15 ورځو کې هغه کیږي. نو موږ دلته بیا هم کوششونه کوو، کله چې تقاضا کیږي موږ په هغه وخت باندې چې کوم امکانات ختمیږي د کلینیکونو نه راپورونه راخلو، ریکویسټونه راخلو، بیا له مربوطه انجو سره هم شریکو، د عامه روغتیا وزارت سره هم شریکو، له مرکزي شټاک نه هم دواګانې راوړو، مازاد دواوې چې په کوم مرکزي شټاک یوه غټه کشاله چې نړیوال هم ورته اشاره کوي د میندو او ماشومانو د مړینې مسله ده. په دغه ولایت کې دا مسله څه ډول ده؟ د میندو د ماشومانو مړینه چې ده دا خو به طبیعي وي، ځکه چې د زیږون پر مهال هر څو د کور کې یوه میرمن خپل ژوند له لاسه ورکوي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې مخکې خدماتو ته د خلکو لاسرسی کم و، مړینه به خامخا وه. دغه مړینه اوس انشاءالله په ډېره سلنه سره هغه راکمه سوې ده. انشاءالله چې په آینده کې به دغه مړینه به خامخا وي. چېرته مرضونه وي، چېرته خپل سرې تداوي، خپل سرې درمل خلک استفاده کوي. په کلو بانډو کې څومره معما په هوای کړی ده؟ الحمدلله اوس خو عامه په هوای باندې د خلکو ذهنونه خلاص دي، عامه په هوای باندې ټول خلک آگاه دي. تاسو مسؤلیت څومره ادا کوئ؟ مسؤلیت موږ په هر صحي مرکز کې یو مبلغ لرو. دغه مبلغ وظیفه ده چې روزمره هم په صحي مرکز کې هم په جامعه کې به ګرځي، خلکو ته به دغه مرضونه موسمي امراضو په رابطه باندې، د واکسین په رابطه باندې، د ښې تغذیې په رابطه باندې به روزمره د امیر د کلینیک نه مسؤلین به ټول په نوبتوار شکل باندې تقسیم اوقات مطابق خبرې کوي، خلکو ته به آگاهي ورکوي. خلک ذهنونه په هوای کوي. وقایې ته موږ ډېر کوشش په دې باندې د عامه روغتیا وزارت کوي چې وقایې ته کار وسي نه معالجې ته. کورابات مننه. جلال صاحب تاسو ته درځو، د خلکو ستونزو ته رسېدنه څومره شوې ده او څومره ولس د دې حکومت په هغه هنداره کې ځان ګوري؟ تاسو مهرباني د افغانستان خلکو تاسو ته د مشکلات ټول معلومه چې په 20 کال کې ټول وځبل شو، خصوصا میدان وردګ او د مونږ ولسوالي چې نرخ ولسوالي ورته وایي د کابل په خوله کې پرته وه. دا دونه به زبر شوې ده چې خلکو اکثره د حکومت خلکو د مطلق دښمن په سترګه ورته کتل. د حکومت څونه پیاله لپاره چې هغه حکومت څونه وس لري، څونه طاقت ده، هغونه هلې ځلې د معارف په رابطه، د صحت په رابطه، لکه تاسې چې له مولوي صاحب نه پوښتنه وکړله د کلینیکو په رابطه چې د ښځو مړینه په څونه فیصدي کمه شوې ده. په هر کلینیک کې اوس یو متخصصه ډاکټره او یو متخصص جراح موجود دی. مخکې به واورې وې، لارې به بندې وې، زنانه به چېرته نه سوی رسېدلی، اوس هغه کلینیک ته رسېدلی شي. یعنې د ولس د نماینده په صفت باندې راضي یې؟ اوس راضي یو، ځکه دا کار چا کړی د امارت خپله د امارت په راتګ سره دغه ستونزې کمې شوي دي چې په هغه وخت کې دا ستونزې نه حلېدلې.
د دې لپاره به چې شفاخانې ته څوک مریضان لاړل چې هلته تداوي شي بمبارېدل به هلته څوک په ډاډ باندې نه سوی تللی ډاکټرانو په ځای کې وظیفه نه سوی اجرا کولی په ډېر معاش باندې هلته نه سوی تللی په کم معاش اوس هلته کار کوي خلک راضي دي مشکلات نشته مرګ میر کم سوی ده بله خلک څومره د حکومت په هنداره کې ځان ویني نو خلک خو دغه خو ټول دنیا ته واضح ده لکه څوک داسې پوښتنه وکړي چې د احمد سترګه به رڼا کوي که به نه وي دا خو واضح خبره ده چې د مونږ سهار تر بېګا پورې ټول ولس په خطر کې وو مونږ به کله چې ښار ته راتللو میدان ښار ته به راتللو نو مونږ خپل ځان امن نه باله ځکه هره پوسته کې په هر پټک نه به چې تېرېدلو مونږ ته د مرګ خطر و مونږ ته د تهدید او شکنجې خطر و مونږ داسې احساس نه کوو چې مونږ به داسې ژوند کله پیدا کړو چې مونږ په ارامه ساه یوه مړۍ ډوډۍ وخورو خو شکر الحمدلله دا ټول ملت دا ټول ولسونه اوس که د هغه په سر کې مې داسې فکر کوو چې مونږ شاوخوا ته یو پوج پروت ډاکټر صاحب مخکې به ویل کېدل چې د یوه ولسوال والي یو رئیس لیدل به ولس دپاره ډېر سخت و په سختۍ به ورتلل پیدا کول به اوس ورتلی سئ دروازې خلاصې دي پر مخ مونږ درې شپې مخکې وزیر صاحب ته لاړلو د وزیر صاحب مشکلاتو په خاطر یا د کوم عارض زیر په رابطه باندې د ډوډۍ وخت راغی هغه د سترګو لیدلی خبره راته وکړم نو چې کله ډوډۍ راغله وزیر صاحب ما سره په څنګ کې په کاسه کې ناست و د رئیس د ریاست معارف رئیس په خپله مونږ ته اوبه راچولې چې مونږ ته ګزار اچوله د ولایت مقام ته چې کله ځو مونږ ته دا خبره نشته چې تاسې ته یا اجازه واخلئ یا وخت واخلئ او یا تاسې ضرورت درته نه لرئ یا تاسې مه راځئ مونږ یو عسکر هم نه درلوده چې مونږ ورته هغه مخکې وخت ته ښیم که نه چې اقلا دونه یو عسکر نه و چې مونږ ته اجازه راکړي شوبې ته خو مونږ له والي سره له یو کارمند سره عادي حالت کې ګورځو داسې فکر نه کوو چې دا اوس حکومت لکه دا د مونږ د کلي خلک دي یا د مونږ د کلي کور خلک دي دا بې ریا وایم دا بې له دې نه وایم چې زه تملق وکړم یا چاته د چا په مخکې دا خبره وکړم نو شکر الحمدلله مونږ ټول راضي یو ټول رسونه راضي ډاکټر صاحب په پریکړو کې عدالت تطبیقېږي که مصلحت نو خبره خو داسې ده چې مونږ کله په کوم کار پسې راوتلي یو کوم کار ته تللي یو د مونږ عرض او خبره 100% اورېدل شوې ده د مصلحت خبره په هغه صورت کې کېږي چې هلته به پیسې مطرح وي په هغه ځای کې به واسطه مطرح وي په هغه ځای کې به تا حقوق طلب کېږي د مونږ فعلا دا ولسونه چې یو چېرې ته ځي یو ادارې ته ځي یو مقام ته ځي په ښه سترګه ورته کتل کېږي په عدل سره ورته کتل کېږي د هغو عرض ښه اورېدل کېږي او هرې ادارې دروازه خلاصه ده په ښه اخلاص ورتلی شي په ښه کور دی آباد مننه راځو بیا هم ولس ته له ولس څخه اورو څوک سوال لري دغه قاري صاحب ته دلته په دغه دویم قطار کې محترم مخکې له دې نه چې زه خپله پېژندګلوي تاسو ته وکړم زه مولوي محمد اسماعیل عباسي د میدان وردګ ولایت جلریز ولسوالۍ اوسېدونکی یم رابطو هغه حساسو خبرو ته چې تاسو یې درک کئ او تر مشرانو یې ورسوئ په لنډو کې راته په لنډو الفاظو دا ولس غوښتنې همیش کړي دي اما دا خبرې زه نه منم په ټوله کې موږ ته مشرانو ډېرې کلکې معاهدې راکړي دي اوس په یو شي ډېر خوشحاله یو زموږ نوی والي صاحب خیر الله خیرخوا صاحب ته دغه د ټول ولس تقاضا او دغه امید ده ته پاتې ده د موږ ولایت یوه ستونزه به زه اساسه ستونزه در وښیم د مرکز دغه کلي تاسو یو ځل ور وګورئ چې بالمشاهد په دغه کلي کې دغه ساحه کې کوم 10,000 کوره کنه یا 2,000 کوره خو دي یو قوي ستونزه ده تر مرکز پورې نږدې خبره ده د دې د ستونزې د حل لپاره تر اوسه جدي اقدامات نه دي سوي او بله مهمه ستونزه د بندونو مسأله هغه اساس چې هغه اقتصاد د دغه ولایت جوړوي موږ سره ژمنې سوي اما د عمل جامه نسته د فابریکو مسله ډېره مهمه مسأله ده په دې ولایت کې ځایونه ورته لرو دې لپاره جدي اقدامات نه دي سوي همدغه رنګه د منګه د میوجاتو د منګ کوم اقتصاد چې په برابرېږي د هر ولس د وګړي لپاره د کور هغه اقتصادي وضع برابرېږي سرتخرونو لپاره تر اوسه هېڅ کار نه ده سوی په ټوله کې به درته همدغسې دغه نورې ستونزې په مجموع کې چې راواخلو ولس له ستونزو سره مخ ده موږ خو په ګرمو ځایونو باندې ناست یاستو خو مطلب مې دا ده چې دا خلکي زموږ غږ باید په کلکه واوري او داسې واوري چې د عمل جامه ورته حارث صاحب حتما ځواب درکوي کور دی آباد مننه دغه قطار کې دغه سپینه خولۍ چې پر سر باندې راځي صاحب ته ورکړي مایک بسم الله الرحمن الرحیم نوم مې فضل ربی د میدان وردګ ولایت یو تن اوسیدونکی خلاصه پوښتنه به له جناب رئیس صاحب نه وکړمه د جلیز ولسوالۍ سړک تقریبا په 20 کلن انقلاب کې ټوټه ټوټه ده پلچکونه یې ټول له منځه تللي خلک له سختو ستونزو سره مخ دي نو له تاسې نه هم غوښتنه دا ده چې د جوړښت لپاره یې څه تصمیم نیول سوی
کور دی آباد. مننه. دغه اول قطار کې ملګري ته مایک ورکوي. ایما لومړی پوښتنه محترم رئیس صاحب ته متوجه ده چې متاسفانه موږ په دې ولایت کې د بازسازۍ په برخه کې لکه له نورو ولایتونو چې رسنۍ غږیږي ورباندې څه شی نه اورو. یعنې موږ دغه ملګرو ورته اشاره وکړله، دغه موږ مرکز ده، دلته ډېرې پروژې موږ لرو، داود خان و ناصریان و شاهرینه، یعنې موږ تر اوسه 1 کیلومتر پوخ سړک نه لرو. او بله موضوع هغه پوښتنه مې محترم د پوهنې محترم معاون صاحب ته راجع ده چې دوی سره د ولس همکاري څومره ده او همدارنګه په نوي تعلیمي کال کې دوی څومره ولسي ونډه راټوله کړې ده. مننه. دغه شاته ملګري ته مایک ورکه. بسم الله الرحمن الرحیم. جمیل الله حیران یم، د میدان وردګو ولایت یو تن اوسیدونکی. مخکې ملګري پوښتنه وکړه خو چون دا ستونزه ډیره جدي ده او په دې برخه کې زموږ غوښتنه دا ده چې باید د رئیس صاحب موږ ته قاطع جواب راکړي چې دا کار به وسي که به ونه سي. موږ د اوبو اساسي ستونزه لرو، د ناصریانو پروژه، په څنګ کې اصلاحاتي اداري پروژه، او خپله زه رئیس صاحب ته دا وایم چې تاسو په مقام د ولایت کې آیا خوږې اوبه څښئ که هلته تروشې اوبه څښئ؟ دا اساسي ستونزه ده. تقریبا په هره کورنۍ کې 2-3 داسې کسان دي چې هغوی د ګردو په ستونزه وسخته دي، ګردو یې شګې پیدا کړي دي، اوبه ورځ په ورځ کمیږي او کله چې اوبه کته روانې دي تروشېږي ورسره. دا ستونزه زموږ جدي ده، زموږ د خلکو حیاتي موضوع ده. ځواب دې راکړه چې دغه ستونزه به څه وخت حلیږي. مننه. کور آباد. بل یو سوال اخلو بیا ورځو هغه ته. دغه په اول قطار کې ملګري ته مایک ورکوي. بسم الله الرحمن الرحیم. هر څه نه مخه ټول ګډونوال ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. پس له سلام څخه زه محمد آصف حقیار د مرکز میدان یو تن اوسیدونکی. اول سوال مې له قدرمن حارث صاحب څخه دا د ولایت دفتر رئیس صاحب څخه چې موږ ته د ډېر وخت مخکې د ترمینل د دوی ته بهتر معلومات چې افتتاح یې وسوه او د قندهار د اډې د انتقال او د ناخاص د انتقال چې د خلکو او د ولس لپاره ډېر لاسرسی د کاري ظرفیت په خاطر باندې لوړولو په خاطر باندې نو د دې انتقال ته تر اوسه نه شوی. او دویم سوال مې له قدرمن قادري صاحب څخه د سیاتامي مسؤل څخه چې دا د کرونا شبخانه چې فعاله وه او ډېر د موږ د ولس خلک پکې ګمارل سوي وو او د ولس لپاره ډېر د روغتیایي دواو د دې لپاره ډېر لاسرسی درلودو، د دې بندښت ولې علت څه و؟ او دریم سوال مې دا ده له قدرمن مسؤل د پوهنې ریاست څخه چې دا ډېر وخت کېږي د معلمینو د یوې نمرې وعدې ورکړل شوي او تر اوسه نه دي عملي شوي، علت یې څه ده؟ کور دی آباد. بس مننه. خیر اوسي. مننه. ژوندي اوسئ. همدا سوالونه اخلو بیا بیرته راځو. حارث صاحب ډېر سوالونه تاسو ته متوجه وو، حتما مو سره نوټ کړي دي. مهرباني. بیا هم له درنو ګډونوالو څخه مننه کوو چې هغوی خپلې پوښتنې نه موږ نه کوي. د دوی پوښتنې ډېرې زیاتې د اوبو په برخه کې وې. بله. رښتیا هم چې اوبو د انسان د حیات لپاره یو موقوف علیه ده. وجعلنا من الماء كل شيء حي. چې اوبه نه وي هلته ژوند نه کېږي. د دې اوبو د مدیریت په اړه به دومره ووایم چې تر اوسه پورې د میدان وردګو ولایت په سطحه باندې یوازې زراعت ریاست 10 چک ډیمونه جوړ کړي دي. همدا رقم ته د ابو انرژي ریاست لخوا نه چې رئیس صاحب ته په خپله باندې ناسته د 40 اکتوبر په شاوخوا کې چک ډیمونه جوړ شوي دي. دا هغه اساسي پروژې دي چې هغه د موږ ته ستونزه پیدا کېدلی شي. ورسره د ټول ولایت په سطحه باندې موږ ته په 4 کلونو کې د 0 په شاوخوا کې وړې او غټې پروژې تطبیق شوي دي چې هغوی کې چک ډیمونه، سربندونه او همدا رقم ته د ابرسانۍ شبکې، همدا رقم د څاګانو ترمیم، همدا رقم ته نوې څاګانې کېنستل دا پکې شامل دي. د ولایت په مرکز کې د مرکز نه د ابرسانۍ شرکت لخوا نه موږ انجینر صاحبان دعوت کړي وو. د ټول ښار ډیزاین یې کړی ده چې هلته به 6 حلقې څاګانې کېنستل کېږي. په کوم معیاري سیستم باندې به هلته پیپونه نصب کېږي او تېرېږي به او ورسره به بیا د خلکو ستونزه رفع وي. خو دا چې اوس په الحال موضوع تر بودیجې پورې معطله ده. تقریبا نن نه 15 یا 4 ورځې مخکې د ابو انرژي ریاست لخوا نه هم یو پیشنهاد موږ مرکزي ادارې ته لګلی ده او تعقیبوو به یې، همداسې به پرېږدو نه. موږ به ورته مخکې یو که ضرورت ولس به راسره وي موږ به هلته تر مسؤلینو پورې دوی غږ رسوو تر څو پورې د خلکو اساسي ستونزه د اوبو برخه کې حل شي.
ورسره یو خبره بله درته وکم چې موږ تاسې د ولایت په سطحه باندې 4 لوی بندونه چې یو د سنګلاخ بند ده، یو د سید آباد ولسوالۍ باغک بند، د جغتو ولسوالۍ ګربت قندقل چې ورته وایي، او د مرکز بیسود ولسوالۍ صالح علوم بندونه. دغه 4 بندونه هم هغه ابتدایي سروې خلاص شوي دي. نو کوشش به کوو، هلې ځلې به کوو چې بودیجه د هغې دپاره یو طرف نه را پیدا کړو، په هغې باندې عملاً په سا کې کار شروع شي. کله چې موږ تاسې اوبو مدیریت سولې، نو انشاءالله دغه اساسي ستونزه به موږ تاسې په خپل ولایت کې حل کېږي. او دومره ولایت مرکز کې خوږې اوبه چکې که تروشې؟ طبعا خوږې اوبه خو ځکه چکلی کېږي چې اوبه خو د انسان د حیات لپاره موقوفا علیه ده. هدف یې دا و چې یعنې اوبه تروشې دي. او په ځینو ساحو کې اوبه تروشې دي، هغه ساحې هم موږ سروې کړي دي، او ځینو ساحو کې بیا اوبه خوږې دي. خو دا چې کله موږ سطحي اوبو نه استفاده کوو یا د څاګانو نه استفاده کوو، نو هغه خوږې اوبه دې موږ تاسې زیاتې د کمښت سره مخ کېږي. آینده کې موږ تاسې له یو ستونزې سره مخامخ کېږو. نو موږ کوشش کوو چې همدغه د آبرسانۍ شبکې فعالې وساتو. اوس هم په دې ولایت کې موږ د آبرسانۍ شبکه لرو، هغوی فعالیت کوي. نو کوشش به کوو چې نورې شبکې موږ تاسې په همدغه ولایت کې په ساحه کې جوړې کړو او خلک ترې مستفید شي. بله مسله د نخاس وه. موږ د خصوصي شرکت لخوا نه یو نخاس په الحال تقریبا د 10-12 جریبو په اندازه په ساحه کې جوړ شوی ده او چارې عملاً روانې دي. چې کله هغه نخاس بشپړ سو جوړ سو، انشاءالله دې ولایت ته څه کوي چې ګاونډي ولایتونو ته به د هغې نه خدمات وړاندې کېږي. او ورسره یو د جمهوریت په وخت کې یو بل نخاس جوړ شوی و چې هغې کې یو څه ستونزه را پیدا شوې وه. د هغه موضوع یې تر مرکز پورې ورسېدله. د هغې دپاره د مرکز لخوا نه اوس یو هیئت تعین شوی ده. هغه قرارداد به چیړي، هغه ستونزې به پکې په نښه کوي. د حل لپاره به یو حل لاره راوباسي. کور آباد، مننه. درنو لیدونکو، اوس هم لنډه دمه لرو. درنو لیدونکو، بیا هم ښه راغلاست. د میدان وردګ ولایت میدان ښار څخه د ولس غږ خپرونې لیدونکي یاستئ. دوه پوښتنې چې په دې ځای کې پیدا کېږي. یو دا چې میدان وردګو چې کابل او غزني باندې سفر کوي، په ټولو دشتو کې په خپل سري توګه باندې اوبه خلک راوباسي، ټوله ورځ چالانې وي. په دې اړه باندې مو څه کړي دي؟ د اسلامي امارت د مرکزي اداراتو د هدایت په اساس باندې موږ پلان کې لرو. حتی رسمي مکتوبونه راغلي دي ولسونو ته به عامه پوهاوی ورکوو په دې برخه کې چې موږ باید د اوبو په مصرف کې د اسراف نه ځان وساتو. باید اوبه بې ځایه مصرف نشي، او که ضرورت لپاره اوبه استعمالوو باید د قطري سیستم نه موږ تاسې استفاده وکړو تر څو پورې موږ تاسې د خوږې قیمتي اوبو بې ځایه ضایع نشي. مننه. کور آباد، یو سوال د پوهنې ریاست مرستیال ته متوجه و. مهرباني. نو اولنۍ پوښتنه دا وه چې د ولس همکاري له مکاتبو او مدارسو بالخصوص له معارف سره څنګه ده؟ تاسو پوهېږئ ولس په هغه حالت کې نه ده چې موږ د همکارۍ غوښتنه ځینې وکړو، خو بیا هم د دوی همکاري بیخي له توقع خلاف ده چې دوی له مکاتبو او مدارسو سره څونه مینه لري او څونه مصارف ورباندې کوي. په تېرو 3-4 کلونو کې د ولس لخوا زموږ د مکاتبو دپاره کمپیوټر لبونه جوړ شوي دي، د ساینسي تجاربو دپاره لابراتوارونه یې جوړ کړي دي، همدارنګه په مکاتبو کې یې ترمیمات کړي دي. نو دا په داسې یو حالت کې چې ولس داسې یو حالت کې نه ده چې موږ غوښتنه ځینې وکړو. دا د دوی یو زیاته مینه له معارفو او له پوهنې سره ده، نو ډېره زیاته همکاري راسره کوي. ولس په ټولو بخشو کې راسره همکاري کړې ده. او یوه بله پوښتنه چې په اوسني کال کې، په روان کال کې تاسو له ولس څونه همکاري ترلاسه کړې ده؟ نو دقیق ارقام چې تر سمبولې پورې هغه ارقام چې زما سره شته په روان کال کې 14.4 میلیونه پیسې، یعنې نغدي پیسې چې زموږ د مکاتبو په ترمیماتو کې مصرف شوي دي، دا ولس موږ سره همکاري کړې ده. خو دا دقیق ارقام نه دي، ځکه کېدای شي ډېر داسې همکاري وي چې تر اوسه موږ ته معلومات نه یې رسېدلې. په ټوله کې ولس له تعلیم سره، له معارف سره په دې ولایت کې له توقع خلاف همکاره ده. نو دا هغه څه ده چې موږ هم ودې تشویق کړي یو، چې کوشش وکړو چې دا کار نور هم ښه کړو. فهیم صاحب، په میدان وردګ ولایت کې ښوونیز نصاب څومره پلي سوی ده؟ دا چې په نصاب کې لږ تغییر راغلی ده، نو د نوي نصاب د پلي کولو دپاره زموږ همکاران، زموږ کمیټې لګیا دي چې هغه نصاب په ټولو ښوونځیو کې عملي کړي. پخوانی نصاب یا هغه مکاتب یا هغه مدارس چې پخوانی نصاب و هغه په پوره ډول تطبیق شوی ده او جاري د جریان لري. خو یوازې په ابتدایي برخه کې تر 6 صنفه پورې زموږ په نصاب کې تغییر راغلی ده. هغه اوس ملګري او همکاران لګیا دي تطبیق په خاطر باندې خپلې هڅې کوي. انشاءالله تطبیق به سفلند وي. کور آباد،
روغتیا ریاست ته هم پوښتنې متوجه وې. دا چې د کرونا د موږ او د تاسو د وطن کې د نورو ملکونو په کچه باندې دلته هم د یو وژونکی او وایرسي ناروغي وه یا وایرس و. دا چې د عام روغتیا وزارت په هڅو باندې په ټول هیواد کې پراخه کمپاینونه پیل سول، واکسینونه وسول، ټول خلکو معافیتي سیستم لوړ څه انټي باډیانې جوړې کړلې. د عام روغتیا وزارت په دې اخر کې دغه کرونا جز د یو د ساري امراضو د تنفسي امراضو یو جز وګرځېده یا دا یو نارمل او روټین مرض وګرځېده. له هغه نه وروسته د دوی جدي پاملرنه او جدي درملنه بنده سوله. نو هغه چې بیا د منابعو ضایعاتو او مریضان کم سول، د مریضي سطحه ډېره کمه سوله. اوس تقریبا موږ په میاشت کې یا 2 یا 3 یا 4 یا 5 مریضان لرو. نو هغه موږ په ولایتي شبخانه کې دغه لپاره موږ ایزولیشن وارډ لرو او دغه لپاره موږ دلته اوس تداوي ترسره کولی. میدان وردک هغه ولایت دی چې د کابل قندهار لویه لار پرې پرته ده. پر دغه لار باندې ترافیکي پیښې کیږي. څومره د دې لپاره امبولانسونه لرئ؟ څومره شپني خدمات لرئ؟ الحمدلله له کابل نه تر غزني پورې چې د میدان وردګو په ولایت کې 100 کیلومتره سړک میدان وردګو ولایت کې تیر شوی دی. موږ دلته 3 دانې امبولانس سټیشن لرو. مرکز امبولانس د موږ د ټوپ په دشته کې دی. موږ 8 امبولانسونه لرو. د موږ خدمات 24 ساعته خدمات دي چې د موږ یو سنټر میدان ښار ولایتي روغتون کې دی او یو مو په مرکزي سنټر د موږ د ټوپ په دشته کې دی او بل سنټر موږ په سید آباد هغه کې د شنیز په ساحه کې دلته برابر کړی دی. د دې لپاره به انشاءالله هلته موږ په لنډو ورځو کې 3-4 ورځو کې به د شپې مالته فعالیت شروع کړي. فلحال هلته سهار ځي تر ماښام ناوخته پورې امبولانسونه ولاړ وي، ماښام ناوخته راګرځي چې په 2-3 ورځو کې به انشاءالله هلته موږ د شپې مرکز هم جوړ کور دی آباد. اوس راځم سوالو ته، بیا هم ولس ته راځم. د جلریز ولسوالۍ سړک مسله وه. زه به دې تر څنګ یو بل سوال هم وکړم. جغتو ولسوالۍ هغه ولسوالۍ ده چې مرکزي نه لرې ده. د دې ولسوالۍ سړک خام ده. خلک له جدي ننګونو څخه کړېږي او بار بار دا شکایتونه ان تر موږ کابل ته را رسېدلي دي. د سړکونو په برخه کې یوازې په تیر کال کې 250 کیلومتره سړک مونږ جغل اندازي کړی ده چې هغې کې نرخ ولسوالۍ، جغتو او جلګه د سید آباد ځینې سیمې وې. او اساسي رغونه فلحال د چک ولسوالۍ په سړک باندې کار روان ده. پلچکونه یې جوړیږي او هغه به اساسي جوړیږي. د جلریز ولسوالۍ سړک پروژه قرارداد ته ورکول شوې ده. نو نن یا سبا په دې باندې کار روان ده چې هلته یو کمپ د شرکت والا پرانیزي، خپل ماشینري پکې ځای په ځای کړي او کار په اساس کې عملا شروع کړي. د فلحال په جلګي ولسوالۍ کې چې د موږ تاسې تر ټولو لرې ولسوالۍ ده، تقریبا 90 کیلومتره د موږ د مرکز نه لرې ده. هلته په ساحه کې عملا د موږ ماشینري مصروفه ده او کار کوي. او د جغتو ولسوالۍ تیر کال هم د غزني نه تر جغتو ولسوالۍ پورې موږ جغل اندازي کړې ده. نو کوشش کوو په نوبتوار ډول باندې موږ د ولسوالۍ سړکونه ورغوو او بیا د هغې نه راسو په مرکز کې موږ پلان لرو چې د سږ کال تر څو پورې چې د کار کولو امکان وي موږ دغه سړکونه جغل اندازي کوو. او اساسي رغونې دپاره موږ د ډېرو ولسوالیو د سړکو بیا رغونه یا ترمیم یا هغه اساسي جوړونه چې هغه قراندازي ده مرکز سره شریک کړی ده. موضوع به تعقیبوو انشاءالله. امید ده د جغتو ولسوالۍ سړک کار به څه وخت پیل شي؟ نو ما درته وویل چې د امارت اسلامي د متوازن انکشاف په بنا باندې چې ټولو ولایتو ته یو قسم خدمات وړاندې کړي. نو سږ کال د موږ ته د چک ولسوالۍ، د جلریز ولسوالۍ سړکونه پام کې نیولي دي. نو په آینده کال کې به امید ده 1415 کال کې به کار پیل شي. موږ په پلان کې نیولی دغه سړک او کوشش وکړو چې مرکز نه بودیجه ورته منظوره شي او کار شروع شي. صحیح. یو بل سوال د ښاري پلان په باره کې و، ښاري پراختیا په اړه باندې وشو. د اسلامي امارت د رهبر د 4مې ګڼې فرمان پر اساس باندې که شمېره مې نه وي غلطه کړې ټول ولایتونو کې ښاروالۍ او د پراختیا ریاستونه، د کور او ښار جوړونې ریاستونه مکلف دي چې ستراتیژیک او د دې ترڅنګ تفصیلي پلانونه له خلکو سره شریک کړي. څه مو کړي دي؟ موږ د ولایت په سطحه باندې 7 شارکونه لرو چې ټول شارکونه ستراتیژیک، تفصیلي او اصلاحي پلانونه لري. او څومره بیا رغونې، څومره انکشاف، څومره کارونه چې هلته کېږي د پلان سره سم کېږي. کوم ځای کې چې د پلان د تخلف کېږي د هغې مخنیوی شوی ده
او د دې سره سره د فی الحال په دې مرکز کې یوازې د 1400 په تعداد باندې نمرو باندې کار روان ده چې هغه رهایشي نمرې دي، خلک پکې اوسېږي او دغه ټول د پلان سره سمې دي. صحیح. په تیرو 4 کلونو کې میدان وردګ ولایت کې څومره پانګونه شوې ده د سوداګرو، خصوصا دا اوس داسې موږ تاسو ناست یو شمال دی بادیزه برېښنا هغه مسله ده چې شاید دلته راحته تولید شي. په همدې برخه کې موږ هم کوشش دا کوو چې یوازې د دولتي برېښنا باندې اتکا ونه کړو، بلکې هغه طبیعي منابع چې الله جل جلاله موږ ته اختراع کړي دي، که د باد ده او که د لمر ده، د هغې نه استفاده وکړو. موږ پانګوال دې ته تشویق کړي دي چې تاسې له دغه نه استفاده وکړئ او له دغې برخې نه تاسې برق تولید کړئ تر څو بیا تاسې د هغې نه استفاده وکړئ. نو بیا هم هڅه روانه ده د صنعت تجارت ویزه د ریاست له خوا نه وخت په وخت موږ د پانګوالو سره د تجارانو سره مجالس کړي دي، هغوی هم تشویق کړي دي چې په دې برخه کې تاسې پانګونه وکړئ او له دې نه استفاده وکړئ. صحیح. حارث صاحب تر دغې شامو دلته یو غټ مرکز د موټرو د جوړولو د نظامي یا د پولیسو مرکز ورته وایو په شیخ آباد کې لرو، دا فعال دی اوس؟ د موټرو د جوړولو دپاره موږ په قومندانۍ کې د ترمیم دپاره ورکشاپونه لرو. دلته یو اکاډمي ډېر لوی ځای لرو. دلته ځینې هغه اموال چې د مرکز نه راځي په همدغه بیس کې تخلیق کېږي، بیا له دغه ځای نه توزیع کېږي نورو ولایتو ته. صحیح. او د ځوانانو وزګاري هغه مسله ده چې ټول هیواد کې له دې ستونزو خلک کړېږي. میدان وردګو کې دا مسله څومره حل شوې؟ موږ د کار د موندلو دپاره په ولایت کې د کار عمر اجتماعي ریاست لرو. هغوی ځوانانو ته حرفوي زده کړې کوي وخت په وخت باندې، که هغه د تلیفون ترمیم ده، د موټرسایکل سازي ده یا نورې برخې دي، نو ټول کال د هغوی همدغه برنامې روانې جریان لري، څو له دې لارې موږ ځوانان ته کار پیدا کړو، په کار باندې مصروف کړو. صحیح. مننه. فهیم صاحب ستاسو په برخه کې 3 لویې ستونزې چې راته په ګوته کې او تاسو اوس ورسره مخ یې هغه څه دي؟ لومړی خو یو ورور پوښتنه د شهرکونو په باره باندې وکړه. موږ تقریبا په هره ولسوالۍ کې د معلمینو دپاره یو شهرک لرو چې هغه ابتدایي چې کوم مراحل دي هغه توی سوي دي، هغه حدود و کورکي اخیستل سوي دي، له مربوطه اداراتو سره په همغږي باندې د مشرتابه مقام ته د منظوري په خاطر باندې استول سوي دي. نو په هره ولسوالۍ کې د معلمینو دپاره یو شهرک لرو. په مرکز میدان ښار کې یو شهرک د معلمینو او یو شهرک د مامورینو په نامه باندې د دې ټولو هغه ابتدایي مراحل توی سوي دي، د مشرتابه مقام ته استول سوي دي، د منظوري په انتظار یو. یوازې د یوه شهرک منظوري چې راغلی وه په سید آباد ولسوالۍ کې د سسۍ د شهرک په نامه باندې و چې بدبختانه د غاصبینو لخوا غصب شوی و چې قضیه اوس د غصب په کمیسیون کې ده. کله چې هغه فیصله پای ته ورسېده انشاءالله د هغه به هم توضیح شروع کېږي. دا د شهرکونو خبره وه. او بل عموما غټ مشکلات چې دی هغه لکه څنګه چې ګډونوالو هم وویله د مکاتبو تعمیرونه دي. موږ د مکاتبو تعمیرونو ته ضرورت لرو. تقریبا اوس 2015 را روان کال 2016 دا یو ډېره جالبه ده چې په 2016 کې دی زموږ او ستاسو شاګردان تر اسمان لاندې زده کړې کوي. موږ ډېر داسې مثالونه لرو او باید تعمیرونه راته جوړ شي. او بله غټه ستونزه چې هغه به پخوا هم خلکو له شکایتونو پر اساس باندې موږ د تشکیل له کمبود سره مخ یو، خو هغه موږ چې کله دغه کمیټې خپل کار وکړي د تشکیل د توازن په خاطر چې کومې کمیټې دي له هغه وروسته به موږ ته دقیق ارقام معلوم شي چې موږ څونه تشکیل ته ضرورت لرو. دوهمه غټه ستونزه دا ده. او درېیمه غټه ستونزه چې پخوا زموږ سره دلې محلي صنفونه وه د نړیوالو مؤسساتو لخوا یې مالي تمویل کېدی، هغه اوس بالحاله بندیږي یا د بندېدو په حالت کې دي. نو دا یو غټه ستونزه ده. ولسونه خپل مرکزي حکومت څخه د میدان وردګو ولایت د پوهنې ریاست د مرستیال په توګه باندې اساسي غوښتنه به دې څه وي؟ نو زه به دا غوښتنه تکمیل کړم. دغه محلي صنفونه چې بندېږي که چیرې دغه ته یو بدیل پیدا شي او عاجل ورته پیدا شي دا به ډېر ښه وي، ځکه دا محلي صنفونه په هغو ساحو کې جوړ شوي دي چې هلته شاګردان و مکاتبو ته لاسرسی نشي کولی. نو که د دغو دپاره یو بدیل پیدا شي، هلته کوچني کوچني ورته مکتبونه جوړ شي، ابتدایي مکتبونه ورته جوړ شي، یا هغه خلک چې تر اوسه یې د دغو مالي تمویل کوه هغه و دې ته تشویق شي د صنف پر ځای باندې یو کوچنی مکتب جوړ کړي، یو 6 صنفه 4 صنفه مکتب جوړ کړي. نو دا به یو ډېره ښه خبره وي. دا غوښتنه مو ده. او وروستۍ غوښتنه هغه له ولسه ده. دا غوښتنه تاسو پوهیږئ دا ډېره یو واضحه خبره ده. طبعا د دولت دغه قوت او ذوب دا د ملت او د ټولنې په قوت او په ذوب کې ده. هغه دولتونه یا هغه هیوادونه چې قوي ملت لري او قوي ټولنې لري هغه ډېر یو قوي دولتونه لري. په خاص ډول افغانستان دولت دا یو ډېره ښکاره خبره ده چې بغیر له ملته هیڅ ده. نو د ملت همکاري ته ضرورت لرو. په خاص ډول د یو ځوان په حیث مې له ځوانانو دا غوښتنه ده. تاسو پوهیږئ
زه به یو مثال درکړم یو څه په لنډو کې یو څه وخت مخته زموږ او ستاسو 3 لکه یا 3.5 لکه لوستي ځوانان یو 2 نفرو ته چې د ټیک ټاک له طریقې یو گیم پلی کوو د 10 دقیقو دپاره ناست وو په 10 دقیقې کې ورته 15 لکه ډالر ګفټ کړی وو. تاسو ورته حساب وکړئ په دې 15 لکه کې 80% هغه چینایانو ته ولاړ، یوازې 10% هغه سړي ته پاته سوله چې خپل شخصي پردي خواهشات ورباندې پوره کوي. نو تاسو حساب ورته وکړئ په 15 لکه ډالر 15 مکاتب جوړیږي. په 15 لکه ډالر زموږ تقریبا د سلګونو استادانو د یو کال معاش کیږي. په 15 لکه ډالر د سلګونو ولسګونو مکاتبو دپاره کمپیوټر لبونه جوړیږي، د ساینسي تجاربو دپاره لابراتوارونه ورته جوړیږي، د هغه نوښتګرو شاګردانو دپاره چې د تخنیکي او مسلکي په بخش کې اوس نوښتونه کوي د هغو دپاره اجناس خریداري فهیم صاحب آیا په ولسوالیو کې داسې ښوونځی لرئ چې کمپیوټر لاب ولري یا هم مجهز لابراتوار؟ و ډېر لرو د بیلګې په توګه جغتو ته راسه د جغتو تقریبا په جغتو کې موږ داسې مکاتب لرو. د ابو حنیفه لیسه، غازی محمد جان خان مکتب، الحاج خدایداد خان لیسه په کوم یو کې استه چې غازی محمد جان خان لیسه منظم کمپیوټر لب لري، لابراتوار لري، لابراتوار ورته وکول سوی ده، کمپیوټر لاب لري، کمپیوټر لاب هم لري، اوس په الحال ورته فعال سوی ده. په چک ولسوالۍ کې دا اوس تقریبا یو نفر یو شخصي سړی الله تعالی دې ورته اجر ورکړي 45 کمپیوټرونه یو مکتب ته اخیستي وو په چک ولسوالۍ کې د عمر فاروق لیسه لابراتوار. په لاندو کې راته ووایه په میدان وردګو کې د مدرسې او ښوونځي ترمنځ توپیر شته؟ توپیر به طبعا لري، یوه مدرسه ده یو ښوونځی ده اما فاصله نشته. فاصله نشته، نه هیڅ فاصله نشته. مننه. راځم عامې روغتیا برخې ته، بیا د ولس لاندې پوښتنې رااخلم، بیا به خدای پاماني کوو. څومره وخت نیسي چې میدان وردګو ولایت کې 95 سلنه ناروغانو همدلته درملنه وشي؟ انشاءالله دا خو د پلان له مخې نه چې ورته وګورو انشاءالله نږدې 1 کال تر 2 کالو به نیسي چې اساسي یا ثانوي یا ثالثي خدمات ته دوی لاسرسی وي او د خلکو د 95% خلکو درملنه دلته وسي. که پلان تغییر سي یا پکې نوره کومه ستونزه را پیدا نه سي انشاءالله په دې لنډ تاسو مسؤل یاست؟ موږ خو تنها په عرضه د خدماتو کې مسؤل یو، مسؤلیتونه تقریبا تقسیم دي. کوم چې د موږ مسؤلیت ته انشاءالله هغه به د خلکو ته وعده ورکوو او موږ په 6 میاشتو کې بشپړوو. د نړیوالو بنسټونو روغتیایي ملاتړ څومره در سره ده؟ انشاءالله دا به موږ دغه ولایت ته اطمینان ورکو چې کوم تقریبا څومره مؤسسات چې په دغه ولایت کې په الحال کار کوي دغه به زه انشاءالله 2-3 چنده نور هم زیاتوم. له موږ سره ملاتړ د مؤسساتو د نړیوالو ډونرانو انشاءالله بیخي زیات دی، ځکه موږ به زمینه د هغوی ته مساعدوو چې دلته د خلکو ته خدمت وکړي او له موږ سره همکار دي انشاءالله هیڅ مشکل نه. صحیح. قومي مشر آیا په واقعیت هم خلک په حکومت کې ځان ویني؟ نو دا یو روښانه واقعیت ده چې ما تاسو مخکې ویلي چې مخکې به داسې زمانه وه چې موږ به عسکر هم نه درلود چې موږ دفتر ته پرېښي وای، خو زموږ خلک په خپله په دفترو کې کار کوي، زموږ خپل خلک په بوره ونډه پکې لري، ټول خلک پکې دخیل دي. نو دا خو واضح خبره ده، نو بالکل پکې ځان ویني، ټول مشکلات یې حل دي، ټول ستونزې یې حل دي، د ټولو دغه حکومت ته د جلال صاحب آیا په میدان وردګو کې دغه چوکۍ او حکومتي مسؤلیتونه د آزاد رقابت له لارې ترلاسه کیږي؟ نو دلته خو کومه مقررې چې کېږي نو خو هغه ته خامخا ځان ته ورګانونه لري، خپله د اصلاحاتي ادارې له لارې هغو ته معرفي کېږي، بیا هغه خامخا امتحان ځینې اخلي، هغه څوک چې وړتیا ولري د یو کار د وړتیا په رابطه باندې بیا پس مقرریږي په خپل سر باندې، یا بیا غیر له دې چې تخصص ونه لري یا تجربه ونه لري کار هغو ته اجازه نشي ورکولی. نو خامخا به هغه جلال صاحب په د وظیفو په ترلاسه کوله کې د مجاهد او غیر مجاهد ترمنځ توپیر شته په میدان وردګو؟ هغه چې اوس د امیر د فرمان په اساس باندې چې اوس هغه فورما کوم اساس نه ګڼل کېږي، هر څوک چې تجربه ولري، هر څوک چې تخصص ولري او کاري وړتیا ولري هغه به مقرریږي، هغه کار څوک په هر څه کې هغه عالي تحصیلات ولري، هغه به تجربه ولري، خصوصا په معارف کې چې دا زه خپله په دې شاهدي ورکوم چې ډېر جدیت لري او اکثره استادان چې مسلکیت ونه لري یا مسلکي ذوق ونه لري هغه له دندې ګوښه کېږي، هغه ته داسې وظیفه ورکول کېږي چې هغه په خپله سویه باندې څونه چې دی وړتیا ولري او له هغې خواته اکثره خلک چې هغه با تجربه او تخصصي وړتیا ولري هغه مقرر دي. جلال صاحب که درې غوښتنې له دغو مشرانو او له مرکزي حکومت څخه ولري څه به یې؟
نو دا خو په افغانستان کې ډېر مشکلات دي خپله د ولایت له مقام نه دا غوښتنې لرو چې لکه مخکې مې چې وکولې چې موږ د اوبو ستونزې لرو، موږ د چک ډیمو ستونزې لرو، موږ د سرخانو ستونزې لرو چې میوې دي موږ پیاز و کچالو رومیان دا دي موږ ضایع کېږي، دا دي موږ دا ستونزې دي. د معارف په برخه کې موږ چې مکتبونه دي اکثره مدرسې او تعمیرونه نه لري، دا دي موږ غوښتنې دي له دوی نه. د کلینیک په رابطه باندې چې د صحت عاملو بخش نه چې موږ اکثره جایو کې کلینیکونه خلک لاسرسی نه ورته لري، منطقه لویه ده، خلک ډېر دي په هغه معیار باندې لکه ډاکټر صاحب چې مخکې ویلې چې موږ کومه محاسبه چې شوې وه اوس نفوس تعداد زیات شوی ده نو دوا رسېږي او نه ورته د ډاکټر رسېدګي کېږي. مننه. اووه دقیقې لرو، درې سواله رااخلو، ذاتي خدای پاماني کوو. دغه آخري قطار کې ملګري ته مایک ورکوئ. له رئیس صاحب نه دغه غوښتنه لرم چې 80% ځوانان بیکاره دي، یعنې له بیکارۍ سره لاس او ګریوان دي. نو داسې یو څوک راغلي وو ریاست صحت ته یو امتحان اخیستلو د امبولانس په بست کې، هغه ته 50 نفر اپلای کړی وو، په هغه کې 14 الی 20 نفره لیسانس وو. نو غوښتنه مې دا ده چې دغه ځوانانو ته کار برابر کړي. او بله پوښتنه مې دغه ده چې د کابل نه ته میدان شهر دغه سړک چې دی دغه کارونه یې ډېر ورو روان دي او باد له دې ژمی هم دی، ترافیکي حادثې به بیخي ډېرې وي. کور دې آباد. مننه. دا نظر و چې وامو خیسته. مهرباني دا مایک په لومړي قطار کې ملګري ته ورکړئ. السلام علیکم. نوم مې وحید الله عمري د مرکز اړوند اوسېدونکی یم. سوال مې جناب حارث صاحب ته متوجه ده. په داسې حال کې چې ولسوالۍ ته د برق پای غځول کېږي، اگر د مرکز اړوند نږدې کلي برق نه لري تر اوسه، ولسوالۍ ته برق ځي، د مرکز اړوند نږدې کلي برق نه لري تر اوسه. کور آباد. مننه. حتما به جواب درکړي. هغه آخري ته مولوي صاحب ته مایک ورکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټولو مننو په اجازه عبدالعزیز نعیمي یم د میدان وردګ ولایت د میدان ښار اوسېدونکی. غوښتنه مې د امارت اسلامي له مسؤلینو او همدارنګه له عام ولس څخه دا ده چې په لومړي قدم کې په خپلو دولتي ادارو او په خپله عام خلک له داخلي محصولاتو او تولیداتو څخه استفاده وکړي، او همدارنګه د مسؤلینو څخه مې هیله دا ده چې د مشابه تولیداتو او محصولاتو د وارداتو باندې تعرفه لوړه کړي، تر څو د موږ وطني محصولاتو او تولیداتو ته بازارموندنه پیدا شي او د سرمایه گذارۍ زمینه برابر شي. کور دې آباد. مننه. هغه آخري ملګري ته مایک ورکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. وحید الله محمدي یم د میدان وردګ ولایت اوسېدونکی یم. نو محمدي صاحب دلته موږ تخلصونه هم یو شان دي. او بالکل محمدي صاحب موږ میدان وردګ ولایت کې پارکونه لرو، خو متاسفانه فکر او هغه ورته نه ده سوی، پام نه ده ورته سوی او تر ګرده وچېږي دغه ونې او دغه هغې. ښه بېلګه د غازي امان الله خان سټیډیوم ده. کور آباد. مننه. یو سوال به بل واخلو، بیا به د جلال صاحب ته ورکړئ مایک چې څه راته وایي. په ډېرې بښنې سره آخري سوال ده. میدان وردګ ولایت ځینې سیاحتي سیمې لري او د اوړي په موسم کې دا ډېره ښایسته هوا او یخې اوبه لري. سنګلاخ کې ښایسته ځای ده. که محترم رئیس په دغه باره کې چې میدان وردګو کې د دغو سیاحتي سیمو د لا ښکلا دپاره کوم پلانونه پروګرامونه شته چې په راتلونکي کې دلته د نورو ولایتونه سیلانیان راځي او هغه د خلکو په حاصلاتو یا باغونو کې خو نشي کولی چې هغه هلته وخت تیر کړي. نو که په دغه برخه کې په میدان وردګو کې معمولا 2 یا 3 داسې سیاحتي سیمې هغه رسمي ثبت او راجستر شي او د راتلونکي دپاره هلته د سیلانیانو دپاره د ورځې او شپې تېرولو ځایونه او سهولتونه تر څو د میدان وردګ له دغو ښکلو میوو نه دلته خلک استفاده وکړي. مننه. کور دې آباد. پوښتنه مې له جناب مفتي صاحب څخه ده. 2 کاله وړاندې تقریبا په میدان ښار کوټاشرو سیمه کې د ډبرو پروسس یو مرکز ډبره کېښودل شوه، تر یو ځایه پورې کارونه هم مخ ته لاړل، ولې تر اوسه چې څومره د ولسونو توقع وه د هغې کارونه مخ ته نه دي تللي، یا عملا هلته د پروسس کار نه ده پیل شوی. علت یې څه ده؟ که په دې اړه معلومات راکړي. مننه. کور دې آباد. مننه. مفتي صاحب ډېر سوالونه تاسو ته راجع دي. دا چې وخت هم کم ده، کوشش کوو چې په لنډه کې جواب کړو. د ځوانانو بیکاري خو طبعا چې په هېواد باندې 16 لسیزې انقلاب تېر سي او په 3-4 کلونو کې هماغه خالګۍ وي چې د انقلاب د وجې رامنځته سوي وي په کامله معنا نه رفع کېږي. خو مخکې مې تاسو ته یادونه وکړه چې موږ د کار عمر اجتماعي ریاست لرو
هغوی حرفوي زده کړې ورکوي، ورسره د پروژو د تطبیق دپاره د پانګوالو جذب مه کوو چې په دې سره به د ځوانانو د بیکارۍ ستونزه انشاءالله راکمه شي. د کابل میدان ښار دوم لاین سړک به تر منې پورې سږ کال تر تورو تیږو پورې پلان کې ده چې انشاءالله دا به تکمیل شي. او مرکز کې د برق ستونزه هر شی د یو سیستم له مخې په مخ باندې ځي. برق هم داسې یو تخنیکي مسله ده چې دغه سیستم له مخې باید په مخ باندې ولاړه شي. بیا هم که چېرته یو چا مراجعه کړې وي ولایت مقام ته موږ ورسره پوره همکاري کړې ده او سپارښتنه هم مربوطه اداراتو ته کړې ده چې ستونزه ورته حل کړي. بیا هم که څوک ستونزه لري موږ سره ستونزه شریکولی شي. داخلي محصولات د اسلامي امارت پالیسي هم دغه ده، هدایت هم دغه دی. دوی هدایت په ټولو معنا سره په ولایت کې تطبیق شوي دي چې داخلي محصولات حتی میوې په داخل کې وکاریږي، که هغه د ودو تالارونه وي او که نورې غونډې وي، نو دې ته موږ اوس هم ژمن یو. پارکونه لکه جلالي صاحب چې وویل سنګلاغ چې سنګلاغ همدغه د اسلامي امارت د ولایت خصوصا د اطلاعات فرهنګ ریاست د هغې مشاعرې وجه وه چې هلته یو مشاعره موږ دایره کړه. نو د مجاهد صاحب په مشرۍ باندې دلته را سره ناست هم ده. بلې مڼې ګل مشاعره چې ډېره خورا مشهوره شوله. هم دغه مشاعرو وجې محمدي صاحب چې ولسونه هلته رامات سي، هغه صاحب په سیاحتي صاحبه نه بدله سي او موږ ورته انشاءالله مناسب خدمات سږ کال مو مڼې ګل مشاعره وکړله رئیس صاحب؟ په راتلونکي کال کې پلان لرئ؟ صحیح. او نور نو لمانځه وخت ده، وخت هم ده، که بیا پوښتنې پاتې وي بیا به راوګرځو. صحیح. غوښتنې د ستا له ولس څخه څه ده؟ له تا خو یې ډېرې پوښتنې وکړلې مفتي صاحب. نو موږ الحمدلله ټول ولس متدین مسلمان غیرتمند په مینه باندې وطن ته وینه ورکوي. نو دوه شیان که چېرته موږ تاسې لحاظ کړو انشاءالله موږ تاسې به الله دې نه کړي بیا د بدبختۍ سره نور هم نه مخ کېږو. لومړی استقلال غوښتنه، ازادي غوښتنه چې موږ تاسې هېواد مستقل وي، آزاد وي، د چا له تاثیر لاندې نه وي. دوم د موږ تاسې امنیت، که امنیت هم ولرو استقلال هم ولرو انشاءالله د ټولو نیکمرغۍ دپاره یو پیلامه به وي. او دې کې تاسې توجه غواړم انشاءالله چې مرسته مو هم کړې ده. کور دې آباد. فهیم صاحب غوښتنه دې له ولس څخه څه ده؟ د ولس څخه به په لنډو کې غوښتنه دا یې لکه تر اوسه چې مو یوازې نه وپرېږدئ، دغسې راسره همکاره واوسئ. موږ بغیر له تاسو هېڅ یو، که تاسو نه یاست موږ نه یو. نو همکاري مو غواړو، ملاتړ مو وکړئ، یوازې مو مه پرېږدئ، په تعلیمي بخش کې ملاتړ وکړئ. نو دا زموږ لپاره هر څه ده. کور دې آباد. مننه. رئیس صاحب خلک غوښتنې درنه لري، ته څه غوښتنې ترې لرې؟ د موږ غوښتنه د ولس له مشرانو ځوانانو نه دا ده چې د صحي مسؤلینو هغه سپارښتنې چې دوی ته یې کیږي د خپل ځان د حفاظت او د ماشومانو د میندو د حفاظت لپاره او شخصي او محیطي حفظ صحي په رابطه باندې په نظر کې ونیسي، تر هغو له مرضونو نه جلوګیري وسي او یو سالم او بهتره ټولنه او آینده ولرو. په دې برخه کې عامه پوهاوی ورکوئ؟ عامه پوهاوي لپاره موږ خپل مسؤلین لرو. انشاءالله موږ عامه پوهاوی ته اوس مشخص مسؤلین ټاکلي دي، له شوراګانو سره ناستې کوو، مساجدو له امامانو سره، له نور مخورو سپین ږیرو سره، ځوانانو سره، مکاتبو له لارې نه موږ دا پیغامونه خپاره کړي دي چې تر هغو ولس خپل حفظ الصحې او جامعې ته او شخصي ته او هغه لازم تدابیر او سپارښتنې چې صحي مسؤلین ورته کوي په نظر کې ونیسي، تر هغو وقایې ته کار وشي، معالجې نه مخنیوی. مننه. جلال صاحب وروستی پیغام دې څه دی؟ د ولس لپاره دواړو طرف ته، ته خو د ولس نماینده یې. نو دا د ولس خلک ځوانانو ته دا پیغام ده چې ټول ولس ځوانان باید کار وکړي، تحصیل وکړي، تعلیم وکړي، په بېځایه کارو باندې ځانونه مصروف نه کړي، ګیمونه ونه کوي، ټیک ټاک نه ځان وساتي. بالاخره اکثره داسې سپورټ ده یا تمرین ده د دې لپاره ښه کار ده او وخت یې ضایع نه کړي، کرکټ په خپل وخت باندې وکړي او نور د علم او د تحصیل لپاره خپل وخت باید دې ته ورکړي چې تر هغو پورې پیشرفت وکړي، مخته لاړ شي. او د افغانستان دوی ته سترګې نیولې دي، دوی نه دا تمه توقع کېږي چې مملکت آباد کړي. موږ خو د سپین ږیري خو یا به 10 کاله یا 2 کاله یا 20 کاله نور خو د دوی دوره ده او د دوی وخت ده. بدبختي د موږ باندې تېره سوله او د خدای نه غواړو چې دوی په داسې وخت کې تېر کړي چې هغه نیکبخته وخت وي. او دغه موضوع دغه تقاضا ده چې دوی باید کار وکړي او تعلیم او تحصیل وکړي او مطلقاً باید په هر عرصه کې که تحصیل او تعلیم باید دین ته توجه وکړي. هغه څوک چې ښه انجینري، هغه څوک چې ښه ډاکټري، هغه باید ښه مسلمان وي.
ښه مؤمن او ښه عقاید باید ولري تر هغو چې نور اولادو ته ټوله جامعې ته دی یو ښه شخصیت وپېژندل شي. کور دی آباد. درنو میلمنو له تاسو همچنان درنو حضارو له تاسو څخه یوه نړۍ مننه. کور مه چې زموږ بلنه مو ومنله. درنو لیدونکو له تاسو خپل ټولو همکارانو په مننې په میدان وردګو ولایت میدان ښار ښار کې زموږ د ولس غږ خپرونه په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا مو په لوی څښتن ته لاس سپارم. د خدای په امان.